د خیریه بنسټ په جوړولو کې شخصي مفادات څه دي؟ زموږ په ټولنه کې د علماو ترمنځ په واټن کې څوک ملامت دي؟ څه فکر کوئ په افغانستان کې علما څومره شخصي کاروبارونه لري؟ که ژوند کول ستاسو په اختیار کې شي څه ډول یې کوئ؟ او بالاخره یو شخص څنګه کولی شي 9 شاوخوا ارګنایزیشن منیج کړي؟ سلام، وخت مو په خیر. زه عبدالله ریحان یم او په ننني بحث کې د همدې موضوعاتو د څېړلو لپاره د قمر خیریه بنسټ، د افغان دعوتي او تحقیقاتي انسټیټیوټ، د یولرنا ښوونیز مرکز او د یقین خصوصي ښوونځیو بنسټګر او نړیوال دعوتګر استاد رحمت الله نوروز له موږ سره مېلمه دی. تاسو له موږ سره پاتې شئ او د دې ځوان له بریالیو تجربو څخه ګټه واخلئ. نوروز صاحب بخیر راغلی. جزاک الله خیره. مننه دعوت نه دی. ښه یاست انشاءالله؟ الحمدلله. نوروز صاحب په پیل کې که تاسو راته ووایئ چې وخت څنګه تېرېږي او همدا مهال په کومو کارونو باندې مصرف وي؟ جزاک الله خیره. زه اکثر بعضو خلک نه پوښتنه کوم ته ژوند تا سره ښه دی که ژوند سره ته ښه یې؟ نو که هغه ماته ژوند ما سره ښه دی نو بیا زه پوهېږم چې دا ژوند نه راضي دی. که ژوند سره زه ښه یم بیا زه پوهېږم چې دا وایي چې ولاد زما ژوند سخته دی خو بس ژوند به کوو که نه. نو زه به ووایم چې الحمدلله شکایت نشم کولی ځکه چې الله سبحانه وتعالی کوم نعمتونه امکانات ورکړي دي خدمت هغه عظیم دی نسبت د هغه کوم واړو غټ مشکلاتونه. نو الحمدلله. جزاک الله خیر. اخی لکه څنګه چې ما په مقدمه کې ویلې همدا مهال د څومره ارګنایزیشنو مسؤلیت لري؟ جزاک الله خیر. ما د باندې سوشل میډیا کې دې بحث نه وی کړی، اوس به واس کو. بدون شک اول ټول نه ماته زیات اولویت قمر لري. قمر بنسټ چې هغه په افغانستان کې، په هالند کې، په یو کې کې د فتن همدا اوس رجسټریشن لري او فعالیت لري. موږ البته یو څه مقدار کارونه پاکستان کې هم لرو. کوم افغانان او ورونه خويندې چې هلته دي او مهاجر دي، مسکین دي، هغوی ته هم موږ خدمات لرو. دا ټول چې مهم کار دی. دویم دعوت د اسلام دی د انساني حد پورې، که افغان په ترو دی او که په خپله الحمدلله سورې مخکې او کسر اسلام قبول کو. نو دا یو شی دی چې واقعا ما همیشه خوشحاله به انرژي ساتي. هغه کوم ناچیز علم چې موږ لرو خلکو سره شریک کوو. دریم ریب دی. مخکې ulearn.com اوس هم ریب کو ځکه زه غواړم یو سوشل میډیا پلیټفارم جوړ کړم چې زموږ په ارزښتونو باندې ولاړ وي. بیا هغه نه بعد کار واده یو بل پلیټفارم دی چې د موټرانو آکشن لپاره دی. کلاسټ دی. کلاسټ بل پلیټفارم دی چې هغه یو ERP جوړو تعلیمونو لپاره چې په افغانستان کې د ټول مکتبونه، پوهنتونونه، ټول ادارات به ډیجیټل وي، مشکل به نه وي چې پرچې دي هم چې نورو شیانو هغه یو غټ موضوع چې په هغه باندې باید جدا سړی بحث وکړي. یولرن لرنینګ سنټر دی، یقین مکتبونه دي او یولرن ټیکنالوژي دا په دوبۍ کې. نو دا کارونه زه پکې اوس مصروف یم. جزاک الله خیر. ان شاء الله همدې ته به راځو خبرې وکړو. له دې مخکې چې د بحث یوې ډېرې مهمې برخې ته داخل سو، په همدې تړاو یو بله پوښتنه هم لرو. تاسو د ورځې څومره وخت زده کړو ته ورکوئ، څومره وخت خپلې کورنۍ ته، او څومره وخت خیریه کارونو، تجارتونو، نورو کارونو؟ جزاک الله خیر. یو وخت کې ما ټایم ټیبل درلودو چې ما به ټایم ټیبل تعقیبو. اوس ټایم ټیبل نه تعقیبوم، بلکې بدون شک چې ماښام نه بعد فامیل ته وي، بعضې وخت کې نه وي. زه اوس یو بل میتډ دی چې په هغه باندې کار کوم او هغه ډېر مفید تمام شوی دی نسبت د ټایم ټیبل نه. لیکن یکشنبې بدون شک چې میټینګونو ته وي، هغه که د قمر وي که د یقین وي. همچنان ما مثلا چهارشنبه فقط د مالی مسایل ته وي د ټولو ارګانونو. بیا په داخل کې مثلا په بیا دوشنبه د ټیکنالوژي بخش ته ده. لیکن عمومي ډول باندې زه ټایم ټیبل تقریبا همغه دی، خو لیکن اوس ډېر ټایم ټیبل نه تعقیبوم. خو کوشش کوم چې همیشه د خپل معلومات زیات کړم. که موټر کې یم پودکاسټ اورم، که کور کې یم یو چې بل معلوماتي ګورم علمي. نو دغه د مصروف ژوند سره لیکن ان شاء الله اوس مې بعد بیا اوس ګاریږم، بیا به دوباره بیرته بیا همغه 10 ورقې هر ورځ کتاب لوستل او فکس ټایم ټیبل ته بیرته لاړ شم. وروستی کتاب د څه وخت او کوم کتاب چې لوست؟ جزاک الله خیر. یو کتاب دی آیډیل مسلم چې یو مسلمان باید څنګه اوسي، هغه همدا اوس لولم او ختم کړی مې نه دی. او دویم بل کتاب هم دی، هغه د اوشن سټریټجي چې هغه تقریبا د بزنس او د منیجمنت برخه ده. جزاک الله خیر. ستاسو د ژوند یوه لویه برخه د خیریه کارونو لپاره چې تاسو فعالیتونو کې شامله ده. راځئ د دغه برخې لومړۍ پوښتنه په دې ډول له تاسو ولرو چې ستاسو په نظر انسان په حقیقت کې مرسته کوونکی ده او که مرسته اخیستونکی؟ جزاک الله خیر. چې کله موږ اسلام ته وګورو، په اسلام کې ډیر ترجیح دې ته ورکړل شوې ده چې ته مرسته ورکوونکی اوسې، نه فقط انسانانو ته بلکې حیواناتو ته، نباتاتو ته، هر یو انس ته
په دې کائناتو کې ته باید کومک کوونکی اوسې بدون د شک دا د دنیا یو برخه ده چې داسې عوام موږ لرو چې هغه مرسته غوښتونکي دي. نو که دا نه بیا زکات ولې وو، صدقات ولې وو، بیا مثلا حدیثونه ولې وو چې څوک تانه مرسته غواړي ورته ورکړه، حتی که ته یو نیمه خرما ورته هم ورکړي. لیکن هغه کوم چې فضیلت دی پکې او خیر دی پکې او تشویق شوي دي هغه همیشه مرسته ورکوونکی تشویق شوی دی نسبت د مرستې اخیستونکو نه. ډېر مننه. دا یو جنجال نو ډېر دی په افغانستان کې، بیا خصوصا ستاسو په هکله باندې د خیریه بنسټ په جوړولو کې ستاسو شخصي ګټه څه وه؟ شخصي ګټې مختلف ډول لري. یو کس کېدای شي مالی ګټه شخصي وګڼي، یو کس کېدای شي خپل فکر تطبیق کېږي، یو جوړښت ګوري، یو ترقي ګوري، د شخصي ګټه ده. بدون شک زما په شخصي ګټه وه. زما شخصي ګټه اجر دی چې زه الله نه لاس سره. زما شخصي ګټه دا چې زه یو مسلمان ماشوم ګورم چې مکتب نشته، زمونږ د کارونو وجه نه کولی شي زه ته ورسیږي. زما شخصي ګټه دا چې زه په دې فکر یم چې موږ به ځوانان تربیه کو تر څو پر د عمل جوړ شي. ماشاءالله بهترین مثال تاسو واسطه چې لیسانس هم تکمیل کوم، داسې 250-300 نور دي مالیزیانه به ځوانان راځي. نو دا ټول شخصي ګټې دي. ما په دا غلطه ده چې ټول شخصي ګټې باید مالی شي. نه، فکری ګټې کېدای شي، عقیدوي ګټې کېدای شي، الله نه اجر اخلي. نور هر سړی یعنی څوک دلته وظیفه کې دا شخصي ګټې ته ګوري، هر کار کې انسان خپل شخصي ګټه ګوري، لیکن لازم نه ده چې همیشه مالی ګټه. لدې سره نوروز صاحب دا هم راته ووایي چې د قمر خیریه بنسټ د جوړولو انګیزه څه وخت او څنګه پیدا شو؟ قمر جوړول داسې کوم پلان نه و چې باید یو خیریه بنسټ جوړ کړو. ما مخکې هم ذکر کړی ده چې کله زه په المان کې وم نو ما به دوستانو پیسې ټولولې، الماس هم ورکولې، الماس به عطا ورته ورکولې، ځکه وخت قمر نه و. یا به موږ همچنان بل ارګان دی په نوم د احساس هغوی سره همکاري کوله، همداسې نورو چې موږ سره همکاري کوله، ځکه زموږ بخش ډېر دعوت و او خپل تجارتونه او فامیل دې ترزدګي وه. چې کله ما بعضې نظریات درلودله، به دا زما شخصي ګټه ده چې زه خپل نظریات تطبیق کولی شم خیر دپاره. ما هغه نظریات چې رشار ته ووایم، زه لاړم سیلاب صاحب سره کېناستېدلم، زه لاړم د احساس فاونډیشن سره کېناستېدلم چې که دغه کارونه وشي نو موږ به وکړو ډېر خلکو ته خدمت وکړو د مختلف نظریاتو، د بنیادي کارونه وشي، ځکه ما کتل بنیادي کارونه کېږي. بل چې کله موږ د دعوتي ارګان درلودو خلکو زنګونه ول اسلامي پښتنې کولې، ډېر خیریه پښتنې به وي. هغه وخت کې جمهوریت و، نو په جمهوریت کې ما نه غوښتل چې داسې یو عکس لاړ شي چې دوی اسلام ته دعوت کوي، خلکو ته پیسې هم ورکوي. نو فقط چې د زموږ د دعوتي کوم سفر چې دی دا د دې مسلې سره یو ځای نشي چې خلکو ته پیسې هم ورکوي، دعوت هم ورکوي، دوی داسې کوي یا کوم تهمت باندې لګېږي. موږ یو خیریه ارګان جوړ کړو، دا سره جلا کړو، هېڅ کوم هدف نه و. چې کله موږ دا جوړ کړو، اول زموږ خپل فامیلونو ولې چې ولې نه موږ خپله یتیمانو کفالت کوو. زما ښه یادېږي بیا هم لغمان کې څو یتیمان را پیدا کړل، حتما دوستان سره مسجد کې نه بل ځای کې نه یتیمانو څخه کفالت مشره. نو دا موضوع په غټېدو باندې روانه وه، بینالمللي ارګانونو تماس نیول، په داخل کې ارګانونو تماس نیول. نو الحمدلله دا سفر به دې سره راغی چې کوم ځای کې ما د دعوت دپاره او همچان د قمر دپاره یو اجره مې یو اتاق په خپل کور کې مت انتخاب کړی و چې هغه نه بعد بیا لاړو یو 3 اتاقه ځای ته، او بیا الحمدلله اوس وګورئ ټول افغانستان کې مختلف نړۍ کې کار کوو. لیکن هرګز دا پلان نه و، بلکې ډېر یو ریاکشن یې هغه و چې یو مشکل مو کتو، مشکل دپاره مو کار شروع کړو. نو هغه الحمدلله الله پکې توفیق واچو. دویم ماشاءالله مخلص ورونه پکې وو، زحمت او تکلیف دلته روان و چې خلک بل زموږ ډورن راتلل کار لیدو. موږ همیشه خلکو ته راپور ورکوو، خلک مطمئن دي خپل د کومک ورکولو نه. نو نتیجه دلته ده. څومره کلونه کېږي؟ تقریبا اوس به 2 کاله به کېږي. که دا راته ووایي چې په 2024 کال کې د قمر بنسټ بودیجه څومره وه؟ زه چې چون زه عمومي ګورم هالند او یوکې زموږ 2023 کال کې 1.5 میلیون پاونډه وه. که زه ټوټل راواخلم نو زموږ به 3 میلیون ډالر به 2023 کې وي، که 4 میلیون. زه به دقیق نمبر راواخلم ځکه قمر خو قمر دی که نه، قمر یوکې دی، قمر هالند دی، قمر افغانستان دی. که ټوټلی وګورم دغه 3 میلیون شاوخوا به وي. دا له کومه شی وه؟ ډېر ښه پوښتنه ده. دا پیسې د 3 بخش نه راځي.
یو زمونږ بین المللي ارګانونه دي چې موږ باندې پروژې تطبیقي په افغانستان کې هغه مسجد دی کلینیک جوړول دي بل دی خوراکي مواد توزیعات دي او هغه موږ خپل ویب سایټ کې لیکل چې موږ چا سره کار کوو کوم پټه خبره نه ده. دویم ځوانان دي مسلمانان دي نه فقط افغانان بلکې ترکان شته دي عربان شته دي چې هغوی خپل کومکونه زکات صدقه زکات الفطر رلیږي او یا مثلا د هیلپرز کلب ممبران دي چې کوم هر میاشت پیسې ورکوي همدا پیسې دي چې خلک وي چک دریاب میشود همدا لږ لږ پیسې زیاتیږي د خلکو باور دی موږ زو مصرفوي او بیرته غوي ته راپور ورکوو. ستاسو د بنسټ میاشتنی مصرف څومره ده؟ اوس زمونږ چې چون سلف ډونیشن پالیسی لرو منګه فرق کوي اداري مصرف او پروژې مصرف فرق کوي. یعنی چې کوم مصرف اداري ته هغه موږ جدا ګورو لکه کرا شو معاشات شو کوم چې بیا پروژې مصرف دغه جدا دی. کته وګوري اپریشن مصرف چې هغه چې کوم دوامدار پروژې دي چې هغه باید سپورټ شي مثلا د لغمان زمکا د ننګرهار زمکا همچنان کوم نور دوامدار پروژې هغه باید سپورټ شي نو تقریبا په افغانستان کې به وي $2000 په افغانستان کې خدا پروژې او اداري دوانه پکې داخل دي. اوس دا ډېر جدي پوښتنه چې دغه مصارف تاسو بیا څه ډول راخلی د دې مرستونه ډونران نه راخلی د خلک چې کومک کوي له دیو نه راخلی کومه ځانګړې فیصدي پکې لري څنګه بیا ده؟ ښه پوښتنه ده. داسې خلک شته چې زموږ اداري مصرفات ته پیسې ورکوي او هغوی انتخاب کړی چې اداري مصرفات ته پیسې ورکوي ځکه صدقه جاریه ده غواړي ټول بخښونه اجر واخلي. دویم حتی په قرآن کې هم اجازه شته ده چې کوم خلک د زکات د پیسو لپاره کار کوي زکات پیسې تقسیمول لپاره صدقات هغوی کولی شي چې مصرفات لپاره واخلي چې علما هغه 12% انتخاب کړی ده. د افغانستان دولت ته کوم خاص کټګوري نه ورکړي لیکن تیر نظام 25% پورې و زمونږ مصرف د 15 د حتی 4 نه هم کم دی لیکن من خپل اکثر اداري مزمن اکثر نه فیصد پروژې چې وي د نور پارتنرانو طرف نه وي هغه نه من د اداري مصارفات اخلو. مثلا یو پروژه راځي چې هغه $2 ده او ته 20% زموږ اداري د پروجیکټ ډیلیوري کاست ده او دا عام ده که تاسو هر یو بنسټون کې وګورئ یا د UN ایجنسیانو کې وګورئ د هر یو اداره خپل اداري مصارفات اخلي. اول چې خپل خلک چې موږ سره اداري مصارفات ته پیسې ورکړي دویم دغه پروجیکټ کاست اخلو او ان شاء الله ډیر ضربه قمر چې کوم کارونه کړی دي مثلا باغونه نور دي هغه نه به هم د اداري مصارفات لپاره مصارفات راوځي او دا موږ واضح کړی دي که تاسو وګورئ زموږ ریپورت په ویب سایټ کې یا په چیریټي کمیشن په UK کې ولته هر څه واضح دي څونه اداره مصرف شوی کوم پروجیکټ مصرف شوی دا ټول واضح لیکل شوی دي. د خلکو نیوکې تورونه ادعاوې ته په کوم نظر ګورئ او څومره اغیز په تاسو باندې لري؟ د خلکو نیوکې هم مثبت دي او هم منفي دي. مثبت دا دی چې دوی کله نیوکه انسان بدون شک ځان د مندوجي شي ازغ چې غلط نه کومه دا یو خبره ده. بل مثبت دا دی چې ته چې غلط نه کوي تا ته الله اجر درکوي په ورځ محشر ستا که هغوی نیوکه د اصلاحي وي بیا هغه مشکل نه دی که شر نیوکه وي په ورځ محشر ستا خپل هغوی نیک اعمال اخلي بد اعمالو ته ورکوي او که چې هغوی نیک اعمال نه لري خپل بد اعمال هغوی ته ورکوي. یعنی په خیر کار کې چې ستا نیت عقیده او اخلاص دی وی ته هیڅ کله په تاوان کې نه په هر حالت کې یا کوم مثبت نیوکې دي هغه موږ همیشه قبلو بیرته به اصلاحات راولو او مخکې ځو. یو هغه نیوکه ده چې هغه د کم معلوماتونه یا د جهالت نه راځي. درته مثال درکم خلک وي تاسو ولې د افطاري ډوډۍ ورکوي یا ولې خوراکي مواد ورکوي د باندې فیکټري به جوړ شي. زه دا وایم ورور موږ خپل پرنټینګ ماشين نه لرو من یو پول خاصل درو ته موږ ته فیکټری ته پیسې راکا چې موږ جوړ نه کې موږ ملامت چې یو سړی موږ ته پیسې راکې چې ته خوراکي مواد ورکې افطاری ورکا زه مجبور یم هغه کار وکم هغه ته وایم چې دا کار وکړو څنګه دی یو چا د غوا واخلو نه خوراکي مواد ورکا زه شرعاً نشم کولای چې یو موضوع ته ماته پیسې راغلي او زه بل ځای کې مصرف یو دا موضوع ده. دویم خلک باید هم په دې پوه شي چې موږ زکات نشو کولای په فیکټري او کلینیکونو او شفاخانو کې مصرف کوو. زکات اصول دا دي چې هغه فقیر ته ورکوي هغه باید د ملکیت ولري هغه باید په سره قبضه کې وي نو هغه موږ نشو کولای. دغه شکایت کافي زیات وي بیا زه خلکو ته وایم زه دا وایم چې اول ځان پوه کړه دویم صرف شکایت مه کوه مثلا یو شی وکړه په بدل کې زموږ د راضي اخلاص ادراش موږ سره کېنا او تر څو پورې یو تفاهم ته ورسېږو دا کار موږ څنګه کولی شو حتما ته به ښه نظریه لري کېدای شي موږ په ده نه پوهېږو لیکن عموما باندې چون د فیصدي د خلکو چې راضي دي سپورټ کې خپل کومکونه یا ډیره ده ځکه چې قمر روان دی که نه وای نو بیا به قمر سقوط کړی و. نورو صاحب تر ډېره پورې دا نیوکه هم خلک کوي چې تاسو په دې کې شخصي پیسې وهئ
شخصي پیسې پکې وهي یا مثلا تاسو چې دا لوکس ګرځي دا څنګه دی دا مسایل ډېر خلک پوښتي دې ته تاسو جواب څنګه ده تاسو څومره کولای شئ چې پیسې پکې ووهئ جزاک الله خیرم چې رشاد زه اکثر چې کله هم یو سیستم جوړوم زه دا فکر کوم چې دې سیستم کې زه څنګه خپل اخلا کولی شم بیا هغه لارې معلوموم بیا هغه لارې بندوم دا زما اصول دي یو کار جوړوم څنګه دغه زه خپله ورانه کولی شم ټول لارې الف ب ت دا امکان دی ورانه شته هغه بندېږي زه به لنډ معلومات درکم زه صحیح دی چې زه سی او یم د قمر او سبا به زه نه یم خو لیکن سیستم مې جوړ کړی دی چې هغه دوامداره وي شفافیت پکې وي ځکه چې انسان نه پوهېږي چې کله ژوندی دی کله مړ دی او والله زما نیت دا دی د ارګان 200 کاله مخکې لاړ شي او ته به وګورې هر کار موږ کوو هغه اوږدمهاله دی لنډمهاله نه دی او ډېر زیات زحمت پرې وباسو که زموږ هدف یعنی بدبختانه که بل شی وای موږ به ټول لنډمهاله پروژې باندې کار کوو اوږدمهاله به یې هم نه دویم باید میکانیزم وګورو چې څنګه د غلا چانس شته دی اول زه شخصا یو اکاونټ هم لاسرسی نه لرم که هغه په یو کې کې دی که هغه په جرمني کې دی که هغه په هالند کې دی که هغه په افغانستان کې دی که دا نن زه وغواړم چې لاړ شم بانک نه پیسې وباسم نشم ویستی ما ته اجازه راکړل شوې ده په یو کې کې چې زه اکسسفل لرم زموږ د بورډ اف ټرسټیانو نه جرمني کې همچنان باید څو کسان امضا وکړي چې پیسې انتقال شي او هالند کې خو بیخي هغه اکسس هم نه لرم او افغانستان کې حتی اکسس هم نه لرم دا یو خبره دویم دا کوم میکانیزم چې تطبیق دی زه خلک دا وایم چې دا انتقاد ته کې تول دار ته وایي چې څه رقم سیستم باید وجود ولري چې ته په دې قناعت وکړي چې دا ارګان شفاف دی اول ته دا شرایط ماته وایي که موږ ستا په شرایطو برابر نه وو بیا ته یو انتقاد کولی شي زه به دغه واضح کړم چې شاید نو خلک هم زده کړي اول دا دی چې موږ آنلاین کویک بک استفاده کوو چې کله هم یې شی په ګاډ شي به د ډیلیټیږي نه دویم چې کوم پیسې راځي یو ډونر نه هغه اتوماتیک کویک بک ریکارډیږي پروژه تطبیق کیږي ا ډونر په خپل راځي افغانستان ته اکثر تاسو به ګورئ خارجيان وي ګوري چې تطبیق شوی دی فاینانس سیستم ټول ګوري فاینانس سیستم ګوري بل افغانستان دولت دی چې دوامدار موږ چک کوي پس بدون شک چې اول الله دی چې موږ ته ډاریږو بل چې شرط مې سره چلته ولا افغاني یا چې پټي ولې په یو کې اوبر نه چلی ولا انډیواله د جاب سنټر نه پیسې نه اخلي یعنی دا به بغیر منطقي سوال دی خصوصا د چا د پاره څوک چې الحمدلله لیسانس ماستری شپږ ژبې ټیک انټرپرنور بیا غراشي او دی جنجال کې ځان واچي چندیواله غا جنجال چې ته په افغانستان کې خلک فکر ته مسلمان نه سوالات لاندې شکنجه لاندې مختلف مسایلو کې ککړې یعنی خلکو پښتنې دي په غرب کې خلک کې جدي مسلمانې هغه جدا کنجته کې نه کول د ایرپورټ کې نه شپږ ساته کړه بل ځای کې فامیل ولی منطقي فکر وکړه بل من ایکسټرنل اډیټ کیږو دا ټول پیسې په اکاونټ باندې انتقالي یو بل ځای ته نو منګه چې کو چې ایکسټرنل اډیټ کمپنی زموږ اکاونټ اکسس لري هغه دا پیسې کوم ځای کې مصرف کړي ټول ټریل ګوري د هر یو شی چا چې موږ ته پیسې هغه ته موږ مثلا خوراکي مواد ورکړي دا خلکو چاته ورکړي نوم ولد شماره ادرس یو ګوته دا ټول ورکو عدلیه وزارت زبطت یو شی وایم د طالبان نظام برکه چې دوی په یو شی کې نمبر 1 دیغه شی پیږي استخبارات چې مچ پر کوي دوی ته خبري اندس او مولوی صاحبان ماشاءالله یعنی دا به سړی وته ورکی نو فکر څوک باید دا مطمئن وسی چې دلته ماشاءالله خ چې کیند قیود تحقیقات دي او همدا دلیل لدام دی دا ول ورلد چې قمر دی وکړونه کار کې ډیر ورګانونه بند شول کارونه پری خودل بله نظام بدل شو لیکن من همیشه ویلي غیر دولتي غیر سیاسي غیر انتفاعي هر یو غیر پکې راوخلا غيو لیکن یو اسلامي خیري ارګان یو دقیق او زد خلط دا ویم چې یو راشي بسم الله کوي تاسو انتخاب کې چې دغه میکانیزم تطبیق شي دا ارګان شفاف دی کاغه میکانیزم مطابق زمون کارونه روان بیا موږ باندې سوال وکوي زمه دا واضح کوم یو سړی غواړي چې معلومات وکړي چې ځان پوي کی ادرسونو تور کوم زموږ ویب سټ اډیټ کمپنی په یو کې چیریټي کمیشن په هر دولت کې موږ ثبت یو هغه خپل ویب سټ لري چې راپور اچي په افغانستان کې عدلیه وزارت یا کولای شي په خپل راشي زموږ دفتر ته ادرس ته معلوم درا دین نشو ته به تاسو شامت کار کوي
موږ به بسم الله کار وکړو. دقیقاً. قمر بنسټ شل کاله وروسته چیرته ګوري؟ ماشاءالله دا پوښتنه ډېره ښه ده. شل کاله وروسته زه قمر بنسټ په دې کې نه ګورم چې خوراکي مواد توزیع کړي. زه هم تا وخت پورې موږ به د خوراکي مواد توزیع مشکل حل کړی وي، نو توزیع ضرورت نه وي. زه په کوم ځای کې ګورم چې موږ خپل میډیکل کمپلیکس لرو، ایجوکیشن کمپلیکس لرو چې پانتونونه وي، دا پکې شامل وي. ګوره خیریه بخش همیشه دپاره ضرورت دی. دوبۍ څومره مالدار ملک دی، خیریه بخشونه لري. یو کې امریکا دا ټول لري. ځکه نه فقط چې ته باید خوراکي مواد اولیه کومکونه ورکړې، اډوکیسي ده، د حقوق دي، بل دي، نو ډېر شیان دي ته په غیر انتفاعي ډول باندې مخکې تللی شي. دا د دنیا یو برخه ده. په دنیا کې 3 نه ارګانونه دي، انتفاعي، دولتي او غیر انتفاعي. دا یو ارګان دی چې دنیا یو برخه ده چې باید همیشه دپاره وي. نو زه 10 کالو کې په هغه پروژو کې ګورم لکه نن چې رولکس دی. ته پوهېږې رولکس یو خیریه بنسټ دی چې رولکس خرڅوي، یو خیریه بنسټ دی چې موږ دومره کارونه وکړو چې هغه واقعا جامعې ته په غټ لیول باندې خیر ورسوي. که هغه سړکونه جوړول دي، که هغه صحت بخش کې کار دی، که هغه میډیکل کمپلیکس دی، که هغه همچنان د تعلیم بخش کې دی، که هغه د ځوانانو آینده دپاره دی، که سکالرشپونه دي. خو امید لرم چې په 10 کالو کې افغانستان په هغه لیول کې وي چې د خوراکي مواد ضرورت نه وي، د افطاري ضرورت نه وي، هغه اولیه کومکونو ته یو تم ضرورت نه وي، بلکې د انسان د ژوند اډوانسمنټ ته ضرورت وي چې هغه سره موږ همکاران شو. ولې په افغانستان کې اوس مهال د خیریه بنسټونو وضعیت خراب لیدل کېږي؟ لاملونه څه دي؟ په افغانستان کې یو مشکل شته دی چې کله یو کار شروع شي ټول خلک هماغه کار کوي. مثلا کورسونه شروع شول، هر کوڅه کې کورس و، مکتبونه شروع شو، هر کوڅه کې مکتب و، بدون د شک چې هغه شفافیت او هغه سیستم او منیجمنت هغه هم په نظر کې نیول شوی. خیریه بنسټ ته ضرورت شي اوس نه مخکې چاینیز نوکیا موبایل یا هر یو چاینیز موبایل چې تا راغستو او یو فقرا خوارځای کې شته دی، سوشل میډیا خوار چا سره لاګین شته دی، بسم الله ویډیو واچوه، جواز به نه درلودو، راپور به نه درلودو، پلان به نه درلودو، ویب سایټ به نه چاته معلومات اخیستی وی، ادرس به معلوم نه و. چون موږ افغانان زړه سوزه خلک یو، خلکو باور وکړو، متاسفانه باورونه خراب شوي هم یو علت دا و، غټرین علت دا و، دا یو حقیقت دی. دکې دواړه خلک ملامت دي، هم کومک ورکوونکي هم کومک اخیستونکي. چې ته کومک ورکوې پوښتنه خو دې وکړه، مثلا فریاد درات دوی کومک کړی، کورونه جوړ کړه، وروره که هغه تبلیغ پې وهي راوړه ځان ته، ته به هغه کورونه څنګه جوړی؟ بله هغه ناس په امریکا کې دی، کورونه په هرات جوړي، ته خو اقلا پوښتنه وکړه چې ستا هغه پلان څه شی، پلان موږ سره شریک کړه، په چای جوړی، خپله ځې یو شرکت سره کار کوي، یو خیریه بنسټ سره کار کوي، هم چې هغه سعید همداسې نور نتیجه رسول دی که نه. نو بهتره دا ده چې خلک هم لږ زر مسؤلیت واخلي چې موږ د خپل کومک چا سره کوو، لږ تحقیقات وکړي. دویم هغه کوم خلک چې دا کار کوي دوی باید اول د الله نه وډار شي، ځکه په قرآن کې 2 شیان دي چې الله ورته وایي چې مه نږدې کېږئ، یو زنا ده، دویم د یتیم حق دی. او دا یو مسؤلیت شرط یم چې دا زه په دې فکر یم شخصا، دا د الله سنت دی چې یو منافق سړی په خپل په چوکاټ کې ډېر وخت نه پرېږدي، محدود وخت به راشي او اکثر خلک یې پشام شول. مشکل بل دام راغی، د خیریه کارونو قسم ډرامې د جنګیري جوړې شوې، چون د خلکو جذبات خپرول دپاره مختلف اکټینګونه کېدل، مختلف کارونه کېدل، بیا هغه اکټینګونه هغه سټاپونه به بیرته میډیا ته راتلل، بیا ټول خیریه بنسټونه به بدنام شول. اوس الحمدلله کوم چې معلوم بنسټونه دي هغوی روان دي، خپل کارونه نورمال دي، او کوم چې هنکي پنکي وو هغوی له منځه تللي دي، او متاسفانه چې عموما تاثیر یې کړی دی. دویم ځوانان دي 14 کلن 15 کلن یا بعضې چې معلومات کم لري، هغوی دې دپاره چې بس موبایل سره دی، بس وای فای سره شته دی یا انټرنټ سره شته دی، نو نظر ورکوي، هغوی دا صحیح ده، دا صحیح ده، دا داسې ده، بس له ځان نه نظریات ورکوي، تهمتونه ورکوي بدون د کوم دلیل، بدون د کوم هغه. دوی باید لږ زره خپل اسونه راونیسي او وایي چې موږ داسې چېرته روان کړی دی، لږ تحقیق وکړي، لږ معلومات واخلي، او خپل به د کمنټ فکر وکړي چې زه یو چا پسې یو کمنټ کوم، یو مسلمان کومک کوي نه کوي، ورته یو مسلمان کومک دی، کومک نه ایثار کو، یو یتیم دی کفالت نه ایثار کو، یو کونډې ته خوراکي مواد ته هغه ایثار شو، یو مسجد جوړ هغه ته ایثار کو، ته په دې کې مجرم یې، نو دا هم یو جرم دی. نو زما په نظر باندې هم خلک ملامت دي، یو نه و چې خیریه بنسټونه درلودل او نیتونه هغوی صحیح نه و، نظام ملامت و چې صحیح کنټرول نه درلودو، او خلک ملامت و چې تحقیق نه کوو، پیسې ورکولې. نوروز صاحب، زما په نظر یو دلیل دا هم تر ډېره پورې د خیریه بنسټونو
سوشل میډیا د هغوی دغه منابع چې وو یوازې همدغه ویډیو ریکارډ او سوشل میډیا وه او له هغې پرته نور هېڅ شی نه درلوده. ما ته ستاسو یوه خبره همیش یادېږي، تاسو ویل چې هېڅ کله په فیسبوک او سوشل میډیا فوکس مه کوئ ځکه هغه شاید کېدلی شي خراب هم سي، ورڅه له منځه لاړ شي. یعنې موږ په ډېر بنیادي منابعو باندې او پلان سره بالکل باید خلکو سره جامع کې خلکو سره ډایرکټ تماس ولرئ، هغوی راشي کارونه ورته ښکاره کړي او اطمینان ورته ورکړي چې ستا پیسې غلط ځای ته نه ځي او خلک واقعا کومک کوي. ډېره مننه نور صاحب. دا زموږ د خیریه برخې بحث همدلته تړو. که څوک دوستان کومې پوښتنې پاتې ولري دي کمنټ کې دې شریکې کړي، انشاءالله چې نه بل فرصت کې به ځواب ورکړو. ستاسو د ژوند یوه بله برخه چې ده هغه الحمدلله د دعوت برخه ده. په دې باندې به خبرې کوو او له دې ځای راته پیل کوي چې تاسو چې کله مالیزیا ته لاړئ د دعوت د لومړۍ ورځې کیسه راته وکړه چې څنګه لاړلې، چا درته لارښوونه وکړله، څنګه درته دا انګېزه پیدا شوله او هلته څه پېښ شول؟ ډېر جالبه قصه ده. زه مالیزیا کې یو ځوان ما ته راغی چې چاینیز و، وایي دا مسجد کوم ځای کې دی؟ ما ویل چې یو جنۍ ورسره دوه لباس شارټس اغوستي وو، دا په خپله نه معلومېده چې هیڅ نه دا مسلمان دی، مسجد پوښتنه یې کوله. ما ویل کېدی شي دا د مسجد ادرس خواته کوم بل شي پسې ګرځي هغه ادرس غواړي. نو ما مسجد ادرس ته ورکو، بیا زه سره لاړم، د مونځ وکړو او ښځه بیرون ولاړه. ما ته پوښتنه وکړه زه نه مسلمان یم او دا مې ښځه اوس پر اسلام نه قبول کړی او زه وایي امارم سره اسلام مې قبول کړی، فردوس وانګ په مالیزیا کې چې بیا زه د دوی شنبې په ورځ دعوتي ورځ وه. ما به هغه نه مخکې په بس کې بس کې ما به دعوت په بس کې کوم، مثلا بس کې به چې کېنسو ټرین کې به کېنسو خواته به سړی ناست و، ما مسجد شو کړه څنګه ښې په خیر کوم ځای نه، زه د ایټالیا نه یم. ایټالیا خو ډېر ښه ملک دی، ښایسته هغه لري، تاسو چې به ډېر مشهوره سئ، موږ په مثلا په سپاګیټي کنه چې هر څه شی دی یا پاستا. بیا ما ورته تاسو مسلمانان لرئ؟ هو مسلمان لرو. ته مسلمان دوست لري؟ لرو. څنګه سړی دی؟ وایي ښه سړی دی. مې ته پوهېږي د عقیدت چې باندې باور کوي. یو ځینه ما دا بحث راوستو مربوط کی چا سره زه خبرې کوم، یا مثلا چې یو سپینګیری به مو لیدو، متاسفانه کفار ډېر په تنګ دي خپل اولادونه، نو زه پوهېدلم دلته د اولاد احترام او عزت دا ورته ډېر مهم دی. نو ما چې خبرې کول مې زوی دې څنګه دی، څو وخت کې اوسه ملاقات کې، هفته کې یا میاشت کې، هغه به چې کال کې مې ته پوهېږي اسلام کې موږ دا شی لرو. یعنې چې مربوط کی چا سره زه خبرې کوم، چې ښځې سره مې کولې مې ته پوهېږي چې په اسلام کې ته ضرورت نه چې کار وکړي، میړه به ټول کارونه ستا وکړي او ته باید کور کې که څه کار کوې اجازه لري شران چوکاټ کې، پیسې هم ستا دي. ما ورته ویل ته خپل میړه زکات ورکولی شي تا ته نشي درکولی. نو چاته به چې جالب و ما به همغه موضوعات کول، خو په ټرین کې په بس کې یوازې. لیکن بیا دغه درس نه بعد زه امارم سره یو ځای شوم، بیا په شنبې باندې چې دعوت ته لاړم نو سټریټ دعوت یې کوم، زما ښه یادېږي، ګیره نه وه، هېڅ نه و او ما په ورځ باندې 2 کسان چې مسلمانان کړل، نو خلکو ته جالبه تمام شوه. نو بیا یې زه ځان سره نږدې کړم او دا زما هغه رسمي اوله ورځ دعوت وه. دا به واقعا ډېر جالب احساس لري واقعا دا چې یو څوک مسلمان کې. زه چې رشاد ته یم، زه ټرین کې نه تلم کور ته، په خود تلم چې مې دا موضوع زه ډایجسټ کړم. زه پوهېږي دا ډېر یو غټه خبره وه، یعنې چې دا څوک سره کېږي نو په خود تلم تر څو پورې مثلا نورمال شم او هغه شم. دا ډېر جالبه وه. بالکل. نورو صاحب د دې په دوام مو بیا د دین او دعوت زده کړې، له چا څنګه او څومره وکړې؟ جزاک الله خیره. چون زه خو مالیزیا کې مې نور عصري زده کړم کولې، څنګ کې ورسره کلاسونو ته تلم، خصوصا الخادم ته. الخادم کې شیخ حسیني نم، فقه، عقیده او همچنان دعوه، تربیه دا زده کړل. بیا د ډاکټر بلال فلیپس نه په نور دعوتي پروګرامونو کې استاد شریف نه، بیا متقابل مضمونه چې ذاکر نایک ته لاړل. ډېر دعوت چې په کلاس کې ما زده کړی چې رشاد ته وایم، ځکه کلاس کې تا ته لاره درښیي. ما ته چې شي ډېر ګټه وکړه چې زه به هره شنبې په سړک کې ولاړم او ټول ورځ به ولاړم ملګرو سره، چې خلکو پوښتنې کولې ما ته به جواب نه و. مې دا ډېره ښه پوښتنه ده، زه پرې نه پوهېږم. زه به تلم هغه پوښتنې هم ریسرچ کوم، هغه پوښتنې سره به 2 نور پوښتنې پیدا کړلې، 2 نور پوښتنې. نو ما دعوت
هغه میدان کې زده کو استادان ته تلم هغه ته تلم نو زه تقریبا شیخ حسینی همیشه لپاره بشیر له پښتنه لري من الحمدلله وینه شکر زکه چې هغه پویدو تا ډیر پښتنه چې ما پښتنه کولی او اخر کې د په بل جالب چې کله به کلاس نه وته ما ودا ګیر کړو او بیا چې په دل ماته شیخ حسینی وخت ډیر نه راکاو تاسو اکثر پیژنئ شیخ حسینی چانیز مسلمان دی نو ما ورته فیصله وکړه چې مې زبستا ډرایور شم زبد ډرایو کومه ته چې الخادم او هم مفهوم ته زی زبد سره خیر دی مې زبد پښتني خپل کومه دي کلاس کې هوته درس درکې ته نشي کولای خپل ټول پښتون راوخلې او دا خو بیا دې ماته ویل ګوره تربیه او اخلاق یعنی عموما تذکر کم کار زکو مغته کوا دا د کی پښتنه مکوا زکه چې پښتنه بيخي ډیریږي کنه خدا څوک چې د خلک پښتنه کی هغه نه پښتنه کوا مې سید زه اوس ډیر جالب قصه ده زه اوس موټر کې ناست یم عدالت او خزه تیر شو هغه زید مسلمانانو نو د سي عجیب او غریب لباس کې خزه جالب ولتا نو شیخ ته لګو کتل مې شیخ زمو ګور زګه تاو زار کار وکړ ما ته نه وای پینشوي نو دا ډیر یو نرم انسانو چې کله مزبم کو په مانځ کې با اصلاحات همیشه ویلې چې اول به ولته خبر کوم خپګي خو مې نه بیا به اصلاحات راوصل بیا یو جنجال ما سره دا و چې ذاکر نایک به حدیث نمبر آیات نمبر سورت نمبر ولې شیخ حسین د خلافو ما چون دا ټول موضوعات د حفظ کړیو تر سوچ مې نمبر نه ویلې ما ته آیات نه یادې متوجه لکه سورۃ ملک او شپږم سورت اول آیات بیا ما ته مخکې آیات نه یادې په عربي کې نو شیخ حسینی چې ما ته دا بنوي وي هغه دا چې ته ولې خلکو ته موضوع سخته کې ډایرکټ ته وای او ذاکر نایک تاسو نمبر نه ویلي بیا غدا نه منله نو دا پوره یو مسله و چې موږ سره لاس پګریوانو زما د معلومات لمخې فکر کوم ذاکر نایک سره تاسو ډیر جنجالونه درلودل زه چون زما شخصیت د څه دی چې زه یو قسم په منیجمنت کې نه پوهیم څنګه به وایم یعنی زه هر څه یس نشم ویلی یو موضوع باید واضح وي زه نشم قبول کوم به دغه یو نو وی چې نه پوهیم څنګه وایم یعنی ته یو کار ما ته وایا هغه باید منطقي وي زه نشم کولای چې تاسو ذهن باید ومني بالکل ذاکر نایک سره مشکل دا و چې هغه مصروف هغه دا کار به سکے یو دا مشکل زه به د قصې هم تاسو کوم بل مشکل دا چې کله به میټینګ وو مثلا الته واجد نور ملګری وو د ساوث افریقا نه هغه به چې کوم خبره وکړه ذاکر نایک به دا کار کولای شو بیا به اخر کې ماته ته په نوروز په دې کې خدای کې دا کار نوروز دا کار وکړه مله د خدای بنده وسه پورې غومونه دا کارونه پراته دي زه یو مثال درکم ماته ذاکر نایک ویلې چې ته دغه الهدايه.com واخله الهدايه په ډبل ایم لیکل کیږي او په سنگل ایم لیکل کیږي ډبل ای په $1000 و تقریبا 15 بخه او سنگل ای بيخي ارزانه و خو لیکن اصلي ډبل ای ده لیکن عوامو ته سنگل ای او ډبل ای فرق نه کوي الهدايه ده خو ما خلته ایمیل کو دا په $3000 خرڅوي زیات نه اخلم خو اخر $30 واغستو ذاکر نایک په دې باندې پکارو وې تا دلته $1000 سیف کړی دي او ته چې تړي روخياري زه تا ته بل ځکه دا کار ته کته بل ته کوشش کوي چې سیوینګ کې خپل سمارټنس کار کوي او ته بغټ کار خراب کړی په دې خبر ما ته پکارو یو مثال درکم نو دغه کې به زما غسر اختلاف بیا اخر کې به دا جستا امیر متزما خبر نه مانی مل ته د امیر چې ډیر شخي یعنی یو ورځ فکر چې خالد او وحید الله سره زما میټینګ او بیا زه ذاکر نایک سره خبرې کولې هغه ډیر عجیب انسان دی خلک ورته جړل به تخصیدل روز شپې زنګ ته وو 2 بجې به سر ناس وي سارو شپږ بجې به سر ګورو ما ته زنګ نوروز کته فکر ته خيار نه وي intelligent will give you 0 اخلاص will give you numbers یعنی هم به خو د سي تعریف ته کو بیا به سفیر ورکړه نو یو جالب تجربه وا ډیر سم اداري منیجمنت خالص رابطه کې زده کړل بدون د شک زما اختلافات په فقهي مسایل کې هم غسر وو ځکه چې دا واضح خبره ذاکر نایک د فقهي عالم نه دی نو هغه به خبرې کولې زبوت هم دا خو د سینه دا پلان کې شي خو د سی وای نو په کې موږ نه ختیو نو بدون شک چې مو دغه جنگونه ډیر راغلي دي خو په اخر کې بدون شک په احترام چوکاټ کې وو جزاک الله خیر نوروز د نن څخه وکاله وړاندې تاسو افغانستان ته راغلی او یو دعوتي مرکز م جوړ کړ د دې کیسه څنګه چې کله ذاکر نایک ته ما ویلې اول خود سلو شو کنه اصلي قصه د سوا
دا خبر کې تکراری وي چې خلک راغلي وو بایسکل باندې کړل دی هغوی ترجمان نو په تلویزیون کې زمون کور ګلبا سنټر کې وو انجینر اسمت په بایسکل فدراسیون کې وو انجینر صاحب اسمت الله تجربه ورکړي اصلا هغه ترجمان دي خلکو چون دا ماليزیان او یو سناسه رابطه جوړه شوی وو چون ډیر سخت ووره شوی وو او غنښ کولای چې راشي او آینه تلویزیون وو زه نږدې وم دوی ویل چې هغه نشي راتلی ته قلم راشه زه باید ترجمان تلویزیون ته وم چې لاړم ته چې کوم زه مالیزیا کې مطالعه مم د وړو کې تجارت کوم او دعوت کوم او دا خو جالب ده سبا ته راشه هغه نه بعد یو بل پوه شو چې افغانستان کې ضرورت دی خلکو اسلام پرې خو ډیر متاسفانه د الحاد فکری دلته خور شو ځوانان خراب شو موږ لازم دعوت سنټر جوړ ما چې کله ذاکر نایک ته ویل زه غواړم دا کار وکم هغه نه مخکې مشاته یو کینیا ته پلان چې کینیا کې دعوت وکم او کینیا ډېر ښه دی او ملک جوړ کړم زما نیت دا و لیکن کینیا به لږ سخته شوه چې افغانستان کې دا شو ما بیا خوب ولیدو قصه اوږدېږي نو ما چې هغه ته ویل هغه ماته ګور نوروز هغه ډېر ښایسته مثال ورکوي وایي ته به په غټ دشته کې غټ ګټې هغه ښه دی که وړوکي خښته په یو مسجد کې کم ښه دی یعنې هغه مطلب دا و کېدای شي افغانستان کې غټ سړی شي خو دلته وړوکي خښته مسجد کې کم دی ډېر مؤثر ما ولې زه وړوکي خښته مؤثر یم بدون شک لیکن زه په دې فکر کوم چې افغانستان کې دعوت ته ضرورت دی او باید کار وشي او تم باید راشي اول زه راځم مشکل نه دی او اوس هم راځي چې کله راشي شرط وایم نو په همدې دلیل به زه افغانستان ته راغلم او دعوتي ارګان هم جوړ کوم مخکې لاړو افغان اوس چېرته ده البته قمر البته اول قمر انسټیټیوټ وګڼه قمر انسټیټیوټ په د اجتماعي او اسلامي ریسرچ لپاره چې اوس افغان دی اوس هم روان دی مخکې موږ بره میټینګ درلودو چې څنګه نورم تقویه وکړو مخکې لاړ شو افغان اول شروع شو چې اوس افغان دی زه به ته چې شروع شو کنه اول افغان شروع شو بیا قمر شروع شو تقریبا 3 میاشتې بعد هغه نه بعد بیا نه پیغام یو لرنا اول وکي یقینو بیا یو لرنا هغه نه بعد بیا فکر کوم چې اوس ریب آیډیا راغله بیا کاروا هغه نه بعد کلاست اوس قمر لاندې ډېرې پروژې دي نو داسې سلسلتن زه مشکل ګورم مشکل ته حل لار جوړوم او زما همیشه د پاره کوم کار چې مې کړی دی هغه دا نه دی چې مثلا زه ناست یم ته چیش باندې کار وکړم نه هغه یو مشکل حل دپاره مې یو کار شروع کړی دی چې دغه مشکل دی راځئ ته یو حل لاره جوړه کړو اوس مثلا زه سورج مخکې یو موږ ته یو کور پکارو یو پلیټ فارم افغانستان کې نو سړی کور پکې ولټي چې ښه ما د 2 طاقه کور په کابل کې پکارو نشته زه شپې 10 بجې نه سهار 10 بجې پورې کیناسته مو جوړ کو مې چې قصه پلیټ فارم جوړ کو نو هدف مې زه همیشه مشکل حل کوم کې او زما ذهن یو ذهن دی چې همیشه په دې بجن کې چې څنګه فکر ونکم او څنګه نظریات رانوړم دا یو شی دی چې زه خپل جنجال کېم امید لرم چې نو نظریات بند کما ځکه دا اشتراک نه وړي زه به سوشل لیست کوم چې افغانستان ته موږ څه شي کړی دي خاص مخکې نو اول پودکاسټ نظریه نو اول دعوت ورته زما په سوشل میډیا باندې دعوت نه کو یو دعوتي مرکز دعوتګر نوم دا سره دعوتګر دی دغه تعریف نو یو ځای شوی یا کو زه خبر نه ما خو خلندا دویم پودکاسټ په افغانستان کې نو ریکارډ شوی ولیم پودکاسټ مې ریکارډ کړی دریم په سرک کې social experiments چانه وکړي او ایکسپریمنټ کړو ډراپ د ویلیټو هم چنان اسلام بنیادی پښتنم خلکو نه کولې دا هغه دریم دا چې افغانستان ته اسلامي ارګانونو په دومره سطح باندې کار نه وکړي چې موږ راوصل تم هغه کړل دویم دا چې افغانستان کې اولین بنسټ یا ارګان منګو چې منګه ډیجیټل سیستم درلودو د پیسو د سیستم غو لپاره اوس په افغانستان کې اولین بنسټ به منګ یو بلکې په نوم اورګانو منګ یو کاغه دولتي او غیر دولتي ګوري چې موږ خپل یو نو اس اس ډي او واس ټیکنالوژي سیستم باندې په افغانستان کې سیستمونه جوړو چې اوس الحمدلله جواز هم واغستو په افغانستان کې ډیجیټل بخش کې ډېر خلک کار نه وکړي چې هغه موږ لاسو بل هغه ولاګ او د یو دعوتي سفر بالکل ولاګ دعوتي سفر او بل دغه فکر کوم کار هم موږ وکړو چې دویم دا کار موږ وکړو چې دغه اسلامي سحریم خلکو ته انساني ښکارې کړي چې ورور موږ صحیح دی چې مسلمانان یو تاونه مسلمان یو ګناه موږ نه کیږي مو ستا کې فرق نشته دی ته څنګه مسلمان یې زما مقشه مسلمان یم تاسو روخه کلمه شته تی ماته نه وای زما سفر دا چې ما سره شي ته وایم بس خلاص دا نه چندي ولا سړی زه شرط وایم ما وچاته کمزې کې ورکشاپونه ورکول په ننګرهار کې چې قاریان مولوی صاحبان براغلل علمیت نه زه په هغه په صفر کې نه حساب دلم هغه په قسم د دسمال نه چولې مې دالر کې
هغوی ته به جالبه دا لرې کوي ولې خلک ځان ښکار کوي چې موږ ملایکې او ته ګناهګار یې یا مثلا تا نه زه ډېر ښه یم ته مانه ضعیف یې نه اسلام کې یو سفر دی اهدنا الصراط المستقیم دی هغوی سفر اوس شروع کړی دی تا 15 کاله مخکې شروع کړی دی هغوی هم دا اوس قرآن تجوید سره زده کوي تا حفظ کړی دی تا نه هغه بهتر نه تا هغه نه بهتر نه الا ماشاءالله و تقوا سره بله خبره ختمه نو دغه شی موږ لږ زره نورمال کو بالکل چې مخکې نو دویم علمیت هم خلکو ته لاسرسی ورته ورکو پښتنه په اسانه وکړي جواب په اسانه واخلي موږ تقریبا 100,000 پښتنې جواب کړي نو الحمدلله الله دې قبول کړي ډېر شات موږ نوي کړي او دوامدار به هم د مخکې وو په دې خوشاله یم دا خبره وکړم چې ډېر ارګانونه اوس هم هماغه زموږ شان تعقیبوي او مخکې روان دي دا ښه خبره ده زه په دې اړه یوه خبره کوم هغه مخکې د تا د کاپي خبره وکړه یو ځل فکر کوم یو څه مسله ولا زموږ پوسټرونه چا یو کاپي کړي بیا چا شیر کړي ګروپ کې چې دا کاپي کړي ستاسو میسج ماته ډېر جالب وته خو د ښې کړي چې کاپي کړي موږ ته وکړي خدای خیر راکړي بالکل واضح خبره ده بله مسله مې دا یادوله چې د ولاګ او دعوتي ملګرو د سفر یعنی واقعا هغه چې ما وخت کې کتل زه هېڅ قمر سره د مسایل کې هېڅ ومنه په ما ډېر اغېز وکړ او واقعا ما غوښتل چې زه ستاسو تر څنګ اوسېږم دا یعنې یو ښه پیغام دی له هغه ورځې نه ما هڅه کوله چې تاسو غوندې ملګرو سره واوسېږم او بالاخره ورسېږم یا خپل ملګري جوړ کړي ځکه زما ټول هدف دغه دا و چې یو مسلمان کولی شي چې ښه مسلمان هم وي ډاکټر هم وي انجینر هم وي بزنسمین هم وي مسجد امام هم دی ضرورت دی دغه شی چې دا دین هغه وی کنه چې پټان جنې او رمضان جنې چې وي نه دا دین دی ملاقات د دامه لري کو نو دا دین دینداری مسلمان بودن زمو استاکار دی او دغه زمو استاکار ټول کار ټول دین ګاندیواله چکرونه مشته دي ساتيریم شته دي خندام شته دي پهلوانی مشته دي من کوم کارونه دي کړی او ټول ملکړي خلک مور کړی دا ورځنه زموږ ژوند دی راځي یو بل جالبه برخه تر راځو تاسو په احمد ولی هوتک په شیخ صاحب حماسي په حسیب زواک په جاوید امرخیل او هم د ځینو نور خلکو باندې خبرګونی ویډیوګانې ریکارډ کړې وي په دوی باندې ولې مو ریکارډ کړې وي او دا هم راته چې آیا دا د دعوت یو برخه کېدلی شي لز غټ دی فکر کوم چې زلا زازی راځي هغه راځي د افغانستان پخوانی رئیس جمهور معاون چې وو امر الله صالح راځي همداسې لیست پوره غټ دی یعنی لیست اوږد دی ګورې د دین زموږ یو برخه ده چې رد دی یو موضوع چې دا موضوع داسې نه ده ما د دې هر یو موضوع نه مخکې مشوره کړې ده خپلو استادانو سره علماو سره که چیرته یو موضوع موږ ګونګ پې خبرې کوو چې دا خبره غلطه ده هغه څوک هم توجه کېږي نه که یو ادرس نه کوو چې دا کار دغه ورور غلط کړی دی او دا کار صحیح نه دی لیکن هغه نیت باید ډېر واضح وي اصول د دین څه دي امام ابو حنیفه په خپله ډیبیټس کړي ریفیټیشن یې کړي دا خپلې خبره صحیح حتی زموږ د شهادت کوي لا اله نشته دی اول ردو اول رد دی نشته نو اوس به هر یو کیس به کیس کې لاړ شم دا به لږ سخت وي مونږ به ته اصول ووایم اصول دا دی چې یو کس یو عمل کوي چې دغه جامع په خلاف د اسلام په خلاف د خلکو ذهن خرابوي او هغه یو دفعه اشتباه نه کوي دوامدار کوي دا د مسلمانانو مسؤلیت دی چې عام طور باندې کس اصلاح کړي تر څو پر خلک به دې پوه شي چې دا کار صحیح نه دی او دا کس اصلاح شوی دی د باندې انتقاد راغلی دی چې فکر دا کس صحیح دی یا سمه لاره ده بالکل هغه جواب باید بیرته خلک ذهن به جوړ شي داسې ډېر مسایل راغلي دي اوس دا خبره مانه بلکې خپله یو ورور ټیک ټاکر مشهور دی چې لایفونه هم راځي او $100,000 هم څه وخت هغه کړي وو ولي الله فکر ولي الله دا خبره هغه کړې ده داسې ډېرونه رشته دی چې ما ورته شخصي میسج کړی زنګ مې ورته وویل چې ورور دا کار مناسب نه دی خویندې دي بل دي همداسې خلکو ما ته زنګونه وویلي چې ورور دغه ځای کې د اشتباه وه دغه کار د صحیح نه دی ما ځان اصلاح کړی دی لیکن که زه راشم او خلکو ته وایم چې دا حدیث دی یا خدای نصر دستر ما باید خلک په خلکو منځ کې اصلاح کړي چې زه که دوامداره په هغه مخکې روان یم ځکه چې هغه بیا زه شر جوړوم نو همدا اصول دي چې ما تطبیق کړي دي لیکن یو سره هم که تاسو وګورئ ولي هوتک مشکل نه لرم زما غ نظریې سره مشکل دی نه شخص سره ولي هوتک مکتب یقین تر غلو الله تعالی بدون د شک یعنی زه یو سره شخصي مشکل محکم راته بالکل دانن که زما مل ماج به احترام تو کوم لا ثبوت او بو چو ما چې چی بو ته ونیسم زما ورونه دي لیکن هغه نظریات هغه صحیح نه دي کوی چې ته غلطي
را دي چې بدلل د ماته وړاندې کې زه غلط یم زمونږ نظریه صحیح دي دا ریفیټیشن او ډیبیټ همیشه د لپاره یو علمي انجینری ده او دا باید همیشه مخکې لاړ شي خو بدون د شک د انسانیت او د شرافت چوکاټ کې همیشه د لپاره ما هیڅ شخصي هرې ما تعرض نه کړی د ولی تک ما سره کافي مسایل شریک شو چې هغه مو دغه د دوستي په وخت کې ما همیشه بیرونی راوستم همدا اوس د اسیب زواک مسایل شریک شو د خلکو ادرس نه مې ورو کته مشکل لا شریزه په وکا پولیس ته وایي زه پولیس نیم زه سره شخصي مشکل نه لرم دغه نظراتي مشکل دي چې هغه به ان شاء الله حل شي او حل شول متوجه سي نو همدا دلیل دی چې دا لیست تاسو شته دا کارونه ما کړی دي الله تاسو اجر درکړي نو هدف دا دی کنه چې موږ ځوانان او خلک موږ باید یو مثبت لور ته حقیقت ته لاړ شو دا ډیره مهمه مسله ده او دلته هغه د نیت خبره ډیره مهمه ده د څه لپاره دا کوو یا مثلا د دې ما قبل کې څه پیښیږي کدا مثلا موږ رد کو څه پیښیږي دا مسله د کې ډیر مهم دي یو بل مهمه خبره دا ده چې زموږ په ټولنه کې خلک د علماء سره واټن لري نسبتاً لاملونه څه کېدلی شي عموما که ما فکر کوو کته د ریاضي او د سټاتستیک نو ګوري ډیر خلک دین ته نږدې دي او کم خلک دین نه نږدې دي یعنی دین زما هدف صرف موز نه دی یعنی غا اخلاق دي تربیه د مور پلار احترام دی خبرو کول طریقه ده ټول شامل دي ټول ژوند مشکل دا دی کم خلک چې متاسفانه لږ زره فاصله لري د هغوی اوازونه جګ دي یعنی هغوی فعالیت ډیر لري چون داخل کې تشویش دی تکلیف دی ځان سره کې سره سکون لري او سره چې ته وي دعا او تکي جزاک الله خیر کوم چې هغه جنگ کوي لګیاي باسونه کوي ځکه هغه خپل ځان سره مشکل لري زړه سکون نه لري هغه په دې لار باندې فکر چې خالی ګټه کوي هغه په دې ډکیږي که تاسو ګورئ افغانستان پاکستان کې موږ تقریبا 100 میلیون نفوس ولرو پښتنو لیکن که تاسو ګورئ کم خلک چې ټیک ټاک کې ویډیوګانې جوړبل سګه 2 میلیون نه دي 2% هم نشول که 15 میلیون چې 15 میلیون کې ونی سنده 15% شول نو 15% خلک الحمدلله اخلاق او تربیه او خپل ورځنی ژوند اسلام په چوکاټ کې تیری هغه یو کې دي چې لږ ضعیفتیا ولر لیکن هغه الحمدلله مسلمانان دي د علماء سره وطن متاسفانه میډیا په غټ رول وبولې ده څه میډیا وکړل چې د عالم کلمه غیر استفاده کړه چې په هر چاته عالم ویلي دا هر چاته مولا ویلي مولا لنډه مولا وو هغه باندې دا کارو شو خپوري کو چې یو کس غلط کارو کو مولا دا کار کړی دی عالم او مولا کې زمکه او اسمان فرق دی یعنی د ټولنې ډیر قشونه کې غلط کار کوي دومره نه ټرندیږي لکه مثلا مولا اوس سره کې انجینری سرکونه دی وګوره سره کم دي انجینران چا تمتون بوله کو نه کیو ورو ماشومان فلچل د قانون د وجنه چا په تمتون ول ډاکټر باندې سوګرا پاسل دا ډاکټران د سی دا ډاکټر نه او یو ډاکټر خراب دی دلګ مخکې مې نوروز خې پوسټ کته یو ډیر سکلن ځوان د یو ډاکټر لامل نن ماخه وفات شو نو وس سوق پاسه چې ټول ډاکټران خراب دي ټول ډاکټران خراب ها زمون سیاستمدارانو ګور افغانستان زمون کوم حل تر سوال دي سوق چې په نوم د سیاست یا تقریبا هغه ته وای لیکن بیا هم حکم چې پالیسی میکران دی بل دي سوق وای همیشه ګوتی نسی زه خسرم پلان کې به زم دلته به عدالت وشي دویم مسؤلیت په هر یو روابط کې د جانبین ملامت دي وای چې شمال نه ورن خوځيږي یا به سو خوځي یا به شمالي علما په دې ملامت دي چې غوي د ځوانانو د احوال نه خبر نه دي بله ځوان نن سبا اوخ نه پیژني غلامبرګینی بوګاټي دا پیژني او ته مثالو کې اوخ ورکه ته باید ځان اپډیټ کې د ځوانانو په ژبه باندې د غوي لباس تا چندي ولا نو لباس د غوسته دی بل څه دي کړی دی هغه به تاسو کې تاسو ځوان یو ځای وګوري جامع سره ځان برابر کی دا علماء موضوعات مثال درکم په 8 مارچ د پاکستان کې د دوه مشهور علماء مذاکره وا چې امین بلجار شتو کنهشته دی په دې باندې جنگو کتابونه او بحثونه او جنجالونه او په 8 مارچ په کراچي اسلام آباد او لاهور کې خزو مظاهره کړې وا چې موږ به بل سره واده وکړو متوجي کنه اولویتونه دوی معلوم نه دي ټول فضیلتونه بحثونه دي او مولا اوس مارزل او موږ به د خوراکونو باید موږ د دین کار کوو دا چې شروع دغه لیکن دا عوام مشکل دا دی چې دوی د دین مسائل مولا ته پرېخي دي دین په شخصیتونو په اشخاص دین شخصیت تړل دي دین ورو چا په تړل دي زما په نظر باندې هر مسلمان به د کولې شي چې
جنازي مونځ ورکي جمعې مونځ ورکي اختر مونځ ورکي جماعت ورکي په مالیزیا کې په سنگاپور کې په انډونیزیا کې په ډیرو ملکونو کې امام نشته دی په ډیرو مساجد کې امام نشته دی هر سړی چې مخکې شو دا امام دی ورشي مسلمان باید هم نشي یعنی تاسو وګورئ په الاټیانو کې په بلډینګونو کې یو ځکه امام نشته ته سو پرجب یو هغه د سورا وای یو مسجد دی سورا یعنی وړو کې مسجد هغه کې امام نشته دی نن موږ انډیواله هر ځای کې چې امام نه هغه خاص امام نه په شل کسان یوازې منځونه کوي زه خپل کلتلو ما څوک نو چې نکاح تړلی و نو دغه شیان باید منګه دغه قرض باید منګ ورنکو یو مولا ته یعنی سورې فلق سورې ناس خپل رقیه خپل اوزان د مول یا بل دا باید ته مولا پسې ونه ګرځې دا باید ته خپله وکړې لیکن دا موږ پرېښې دا زموږ اشتباه ده اول یعنې د قرآن اقرا باسم ربک الذي خلق موږ وایو لا اقرا او پام کو چې د ګناه چې ولوله نو دا د جانبین علماو دا متاسفانه چې کمبوتی دی د عوامو کمبوتی دی د دین مسؤلیت دی دا د دین په مولانا غاړه کې چولې تاسو پوه شو دینم پوه شه تاسو 400 منګه دا قبلو بدون شک په تاسو وای کته ډاکټر ته زیغه ته ورته زهر ګولې هوتي خوري لګل ولې نو که دین کې یو دوه کسان راځي هغه د دین هغه نمائندګي صحیح نه کوي ته خو ځان متطبیق قواتب خبره ممنه بیا ته ولې چې دا وګوره دین د څه دی دا شیطانی حرکتونه چې دا به څه کله سګونه کی او اخی په شخصیتي لحاظ باندې یعنی ځینې شیان موږ له بده مرغه ډېر لوړو یعنی مثلا پورته کېدو او ورته وایو بس ستار څه وایه یا صحیح دا غلطه ده یعنی موږ تر ډېره پورې باید هر څه په خپل منځ کې واوسېږو بالکل از مسلمان ټول خبره ختمه ځکه دا یو غټ مشکل دی چې موږ ډېر زیات شخصیت پرست یو او هغه شخصیت چې هر څه کوي بیا هغه موږ ته دغه ادرس نه پېژنو نه ورغه مې انسان دی ته مې انساني په موضوع کې خپويږي موضوع کې تخپويږي شیخ احمد دیدات هم وای کنه وای چې ته زه تیر وطن کوم د ازما تیر وطن د اسلام تیر وطن نه هغه انسانان دي بدون هغه انسانان دي یو بل ډیره مهمه پوښتنه چې دا البته دا تورونه ملګیږي او څل قسمه مشکل دي کله چې یو داعی او عالم کاروبار کوي او بزنس کوي خلک د دې کاروبار او بزنس دین پورې تړي یا له دین د سوء استفادې په اساس ورته فکر کوي په دې اړه باندې تاسو دا مارته مخکې ویل چې میډیا کار کړی دی چې مولا یو نو عالم یا دینی شخصیت د معرفي کړی دی چې د دوی ور دنیا کې کار نشته دی او دا نظریه اسلامي نه دا نظریه يهودي نظریه ده يهودي په نوم دی رابایز یو غلري چې هغه دنیا سرکار نه لري حتی که مور ته आवाज کې مور توجه نه کوي موږ رابایز او موږ ځان وقف کړی دی دا عیسویت نظریه چې غوي ننس او پریست او پاپس او داخله لري موږ دا نه لرو موږ دین ورځنی ژوند لپاره دی چې ته څنګه خپل ژوند مخکې وېسي تجارت د ورځنی ژوند یو برخه ده حلال رزق کور ته راوړل د ورځنی یو برخه ده او ټول مهم دا چې څوک لږ زره معلومات ولري دا په خطنه بيخي مخکې کینه ځکه زمون خوږ نبی رسول الله صلی الله علیه وسلم تجارو زمون امام ابو حنیفه چې شو تجارو امام احمد تجارو بله یعنی موږ لس وګورو ناصرالدین البانی ساتونه جوړول یعنی که تاسو ورشي لس ډیر زیات وګده چې هر یو عالم یو تجارت کړی دی خپل ځان ته رزق ګټل دی کسب او تجارت بدون د شک چې دا به خبره ده چې علما هم کول شي چې ډیر وخت لیکل ته علم ته ورکی او بیت المال نه غوي ته مدار پیسې ورکړ شي هغه مشکل نه لري ځکه غوي وخت ځان وقف کړی دی لیکن هر وخت کې خلکو خپل تجارتونه کړی دي خپل ژوند مسولیتونه مخکې وړي دي او بهتر مثال زموږ رسول الله صلی الله علیه وسلم دی چې سفرونه کړی دي شریکوانی کړی دا ټریډ کړی دی تجارتي حکومتونه ورکړي کې دا دین او تجارت زموږ یو برخه نه وای بیا ولې حکم وو بیا ولې واحد دین بو یو ډیر لوی بالکل او بیا خصوصا په حنفي فقه کې ولې بیا زموږ دین اسلام واحد اقتصادي سیستم لري نور هیڅ ادیان دا سیستم نه لري اقتصادي سیستم بانکي سیستم او همچنان مالی منګه بدیل ورو د زمنګ د دین یو برخه ده بله جالب څه ده چې کله یو کس یو مثال به دی مولوی صاحب ورکم چې هغه مسجد کې امام دی او دا مولوی صاحب ناراض سره امام دی خپل ځان ته چینه کوي چې هغه وکي الله په برکت واچي نه دونه خو مينو ویلي مولوی صاحب کنه ته فقط دا زمنګ خپل شخصي غدي دي چې موږ د مخ کیزو
ما باندې خلکو کې هغه کو انتقاد کو ته تجارت کې او دین ادرس نه مې دین ادرس نه تجارت کوم تاسو ما دا وایي او همدا که زه په حیث دی اصلا که زه په حیث یو مسلمان او تجارت کوم دا ښه خبره ده کنه ځکه تجارت ټول هدف دا دی چې په حیث مسلمان ته د معاملات څنګه مخکې وړي ګټه بیا دویمه خبره ده مزه مثال در کوم تاسو موټر نه اخلئ چې په تیل پکې وسوسه ته موټر اخلئ چې الف او ب زې ته لاړ شي تیل سوزول د دې یو برخه ده اصلي هدف تجارت دا دی چې ته د الله حکم صحیح تطبیق کړي ګټه پکې یو برخه ده بل رسول الله صلی الله علیه وسلم حدیث دی چې نه لس تقسیم کې نه ګټه نه فیصد ګټه په تجارت کې دي او تجارانو چې اسلام دلته رسول دی دا نن عثمان بن عفان بانک اکاونټ لري په سعودي عربیه کې په دې خبره بانک اکاونټ لري خپل نوم لاندې ځکه کوم باغ چې وقف کړی وو کوم ځای وقف کړی وو نه پورې د وقف پیسې وروړي اکاونټ کې چول کیږي او دا څنګه دی عبدالرحمن بن عوف داس تجارو چې مدینه کې یا د څوک د پیسو سره کار کو یا د سره کار کو نو علما وایي چې عبدالرحمن بن عوف جنت په پیسو واغسته دی ځکه الله رب مصرف کړی دی د کې اپس دی چې کله د مسجد د صدقې دی غور حزي تاسو چې څوک تجارت کوي تجارت باندې आवाज کو کله افغانستان کې مشکل تجارت باندې आवाज کو د څوک تجارت کې بده خبره ده دا انتقاد شو وس حسیب زواک زمنګ رور هغه خپل وړو کې کار شروع کړی دی ټول خلک په دې انتقاد کوي او تول دا کار کوي مشکل څه دی که زه سبا د قاسم په کوم بده کې مشکل څه شي دی که زه سبا ته بل مشکل څه شي دی تجارت د سن ته پیسې ګټي صرف ته حلال ذکر ته وړي خدا ته وګوره څومره کسان ته نور د کاری زمينه مسایده او الحمدلله نن تقریبا 300 کسان ته من کاری زميني مسایده کړي دي دی غوي کور رزق کور ته رزق دي ماشومه ډوډۍ خوري خزه ډوډۍ خوري مکتب ته زی درس وي قران وي ژوند کوي دا یو برخه وګوره اصل تجارت هدف پیسې ګټل نه دي بلکې ارزش جوړول دي یو مشکل حلول دي او کدا سوګم وي چې په حیث مسلمان ته باید داونه کې زما په نظر ته باید جدي او سایکولوژیست وګوري چې ستا ذهني علاج وکړي ډېره مننه په دا اوس وخت کې په معاصر علماو کې کوم علما دي چې بزنسونه لري مثلا لکه ذاکر نایک و مثلا مفتی منکی لري یعنی تقریبا چې هر یو پیژنم دا ترونه د کوم برند لري یعنی یو نه انویسټمنټونه لري شیخ عثمان چې هر سفر کې دلیل د خپل بزنسونه لري خپل بایومیډیکل انجینر دی یعنی هر یو ته وګوري یو څه مصرفیت بل ځای کې هم شته دی خوبي صدا ته په دې پوهیږي چې څنګه کولای شم چې چا انتقاد وکم یا خلاف ویډیو ډکم پوهیږي لڅ دی ځکه چې زه چاته محتاج نه یم که ما ته چا معاش راکولای چې ته دعوت کوه معاش ته ما باندې مثال درکم ما دا کاروش کولای ځکه دغه طبيعت خرابېدو ما باندې شاید بندول نو چې ته غواړې خود کفا وسی ته باید خپل یو مسلک د زدوي مثلا زما ټیکنالوژي بخش دی اقتصاد می بخش دی ته ځان ته بخش خاب راکه خو دې چې موچی بوټ پاکي چې هر څه شي حلال رزق وګټي د کې هیڅ کوم عیب نشته دی او دا خبره اسیب زوقت هم کومه الله تاجر درکې حلال ځوان ته ګټي د خلکو خبره مګر ضرور دا خلک والله بالله کې هیڅ نو باندې راضي شي تجارت کې خپري کني کې بیا خبري ته ناراضه کور ناستې ته لایف کې خبرې کې که کاسي پاکه کاسي ولې پاکه که موټران کې ته موټران کې که سیاست کې هغه یو نه واته یو ارزش جوړه خلکو ته خلک هیڅ کله هم نه خوشاليږي یو مشهور قصه د یو خر او د خزو خاون چې لګیو یعنی په تاریخ تاسو ولې خلک چې خبر شي بند شوي خپل کار مخکې وسی په دې دلیل موږ په هیڅ صورت کې خلک نشو راځي زه دا وایم په دنیا کې به دوه قمقله کسان وي اول چې خلک راضي کوي دویم چې افغانان راضي کوي دا دویم د بل لغړ قمقل وي ځکه نه کیږي ورور زه دا وایم چې ځکه د خلکو خبرې ګورم زم سل کاله بعد د خبرې ما ارزش لري نه دې پر بیمانه دي زما دا اصول دي چې یو شی نن ارزش لري او 10 کاله بعد ارزش لري او 50 کاله بعد ارزش لري د پر کار صحیح دی وی کا دي چې قصه کې موسیقا کې یو کار نن به ارزش دی 10 کاله بعد هم به ارزش 5 کاله بعد به ارزش دی هغه کار مکوه دا اصول تطبیقي د خلک خبرې ټول نه پخ راځي اخري خبره پدې کې وکم یو مقاله لیکل شوی دا نه پیغام چې انت لیبات لیکل چا لیکل دا خو 15000 کسان کې 500 کسان اوس داخل dying wishes یو مقاله ده څو کسان تقریبا 500 کسانو د مطالعه کړي دي د مرګ نه مخکې په کټ کې پراته دي چې ورو چش باندې پخېمانه اولین شي کاش کې ما د خلکو خبرو باندې پروا نه کوي اوس خو مړ کېږم
خلک چیرته دي پوه نه شوې نو که غواړې ژوند په خپل تعریف باندې وکړي اولین شی چې ځان باندې تطبیق کړي د خلکو خبرو په قصې مه ګرځه ځکه 50 کاله بعد هغوی هم نشته دی تم نه لیکن ستا عمل تا سره شته دی او بل چا چې خلکو خبرو ته غوږ ایښی دی هغه چیرته دی چا چې نه دی ایښی هغه کامیابه دی سوکاله دی او یو واقعا نتیجې راوستې ده. نور صاحب تر ډیره پورې په افغانستان کې علما دینی طبقه په ټوله کې اکیډمیک خلک اقتصادي مشکلات لري. هغه ټول دی دا خبره دی د افغانستان ده صرف افغانستان ګوري زه به دا خبره وکم چې موږ باید لږ د نور ملکونو نه زده کړو. سنګاپور مستر لی چې کله پرایم منسټر شو د مالیزیا نه سنګاپور جدا شو د 3 کار وکړل. یو کار دا وکړو چې انګلیسي ژبه کړه. سنګاپور کې اکثر منډرین خلک وایي او ملای خلک وایي ځکه سنګاپور د جوهر بارو سره نږدې دی بیخي نو دوی اکثر ملای دي او چاینیز دي او بیا لږ پکې تامل هندو هم شته دی لیکن زیاتره پکې منډرین دي دوی نه زمونږ افیشل ژبه به انګلیسي وي خلکو ول دا سره موږ هم د اوس انګلستان نه ازادي تر لاسه راوړه مالیزیا سره مالیزیا هم ځاجده ته باندې بیا انګلیسي تطبیق کړي نو دا دنیا ژبه موږ به انګلیسي وایي. دویم موږ به وایي مسلکي خلک خپل ملک ته وروړو. دریم سیاستمدار ته جګترین معاش ورکوي څوک چې اکیډمیک خلک دي جګترین معاش ته ورکوي وایي تاسو به کار کوئ رشوت به نه اخلئ او اخوا دې حسین کو وخت مه ضایع کوئ. په دننه په 80 کلو کې سنګاپور نن فاینانشل هب دی پاسپورت یې نمبر 1 دی اقتصاد یې پوهېږي څومره وړوکی دی سرکونه یې 12% ملک ځمکه نیولې ده دومره وړوکی دی سرکونه چې دي کم سرکونه چې دي 12% ځمکه سرکونه نیولې ده همدا دلیل دی چې وړوکی ټویټا اخلي $50,000 ته به لایسنس اخلي ته موټر اخلي موټر چې اخلي جدا پیسې دي ځکه چې هغه ملک دونه آباد دی چې ځمکه ټول استفاده شوې ده هغوی حتی موټر بې ارزښته نشي پخولی او ځان رسولی سنګاپور ته الحمدلله مې دی فاینانشل هب دی د دنیا هر یو ډاټا سنټر هلته دی بایټ پلس هلته دی بایډانس هلته دی هر یو ډاټا سنټر په سنګاپور کې دی قیمت ترین ملک دی ولې چې هغوی علمي خلکو ته او سیاستمدارانو ته غور وکړو ځکه دا 2 خلک دي جامع جوړوي چې په هر یو ټولنه کې اکیډمیک خلک ضعیف دي کمزوري دي اقتصادي فکری ارزښت نور کوي خبرې وکړي ټولنه برباده ده. ځکه وړوکی مثال به درکړم او دا مثال غواړم خلک متوجه بشي که ته چیرته د افغانستان خلک واخلي ایران ته ویسي او ایران ټول وړ افغانستان ته راوړي او 15 کاله بعد کوم ملک جوړ به کوم ملک به آباد دی کوم ملک امارات دوبۍ کسان ټول راوړي افغانستان ته او افغانستان ټول ته ویسي خلک هلته ویسي یعنی مارچو خلکو کې صحیح شو کوم ملک به آباد کوم ملک به خرابي افغانستان به آبادي دوبۍ به خراب وي نو بدون د شک موږ باید لږ زره فکر وکړو تدبر وکړو چې موږ کې جامعي مشکلات څه شي دي. زما په نظر باندې اولین اکیډمیک شخصونو ته موږ ارزښت نه ورکړی حق اقدار ته نه سپارلی دویم دا دی چې تعلیم زموږ اخري اولویت دی دریم دا دی چې منفي بل منفي فکرونه کوو څلورم دا دی چې موږ د هیڅ چا شاته په تاریخ کې نه یو درېدلي که هغه مسلمان دی که هغه سیکولر دی که هغه کمونیست دی که هغه ډیموکرات دی چې هر څوک دی موږ یې شاته نه درېږو د څه مودو ته لبیک و چیچک ورته ووایو بیا سپېړه ورکړو چپه یې کړو خبره ختمه او دا سلسله موږ نشو کولی دوامداره مخکې ویسو موږ باید یو ورځ کینو فیصله وکړو چې موږ چیرته روان یو او 5 کاله بعد چیرته یو دا یو مهم موضوع ده. ډېره مننه ډېر عالي بحث یو بس بل هم د اکیډمیک برخه کې مخکې ځو او تاسو په دې برخه کې کار هم کوئ او تاسو د تعلیمي نظام په هکله باندې نظریات هم لرئ. بالکل 12 کاله مکتب 4 کاله پوهنتون 2 کاله ماستري 2 کاله پی ایچ ډي ځینې ځایونو کې هلته لږ جګه او ټیټه ضایع وخت دی. تاسو نظر ګوري دنیا ډېر زیات ایډوانس شوې ده اوس د جنریټیو ای آی سره یا ملټي لنګویج چې موږ ته وایو ایم ایل ایل یا نور چې دي جنرالي به ای آی سره مصنوعي عقل ته نشو ویلی خو زه راضي نه یم چې د انټلیجنس ای آی ته ووایم ځکه یو الګوریزم دی یو ریاضیات دی ډېر تغیرات راغلي چټ جي ټي پي هم داسې نور ضایع وخت دغه موږ باید مارکیټ ته خلک ضرور باسو ځکه ضرورت نه دی چې 12 کاله خلک مکتب ووایي ډېر مسایل دي چې هغه قابل دي قبول نه څوک استفاده کوي الجبر و څوک هم نه استفاده کوي ریاضیات فارمولې فزیکس فارمولې چې چېرته استفاده کوي
ریسرچ شوی دی چې تقریبا 90% د مکاتب مضموعات همچنان د پوهنتون مضموعات خلک نه استفاده کوي. نو زما په نظر باندې مکتب باید رول شي اته کالو ته 2 کاله په خصوصیات ولوله 2 کاله الا 3 کاله پوهنتون ځکه بریک پکې واخلو 1 کال ماستري بس خبر ختمه. او دا چې اوس په نړۍ کې مروجه طریقه هم دا 12 کال نه ډېر ملکونه فرق کوي. ورو جرمني هغه ګنام شول لري او غات شول لري مختلف مکتبونو ماډول لري. هغه افغانستان ټول امید د 12 کال ولي بیا پوهنتون او ماستري او دکتورا تر ډیر پورې مثال درکوم. اوس په ډېر ملکونو کې ماستري 1 کال ده دکتورا خو بیا قلن 3 کال ده ټول ریسرچ دی اکثر لیسانس 3 کال دی. مکتبونه فرق کوي چې ته باید لاړ شې ته ساينس لولي که ته آرټس ته ځې چې هغه ته او لیول ای لیول وي. لیکن عمومي د افغانستان چې بحث وکم خلک اخوا دې خو نشي مکتب 8 کاله عمومي ټول لغړ توجه شو کې چې ماشوم څنګه فکر وکړي دویم څنګه لیکلو زده کړي اخلاق او تربیه او بنیادی اسلامي زده کړي او چې بیا 2 کاله هغه چې ساينس ته ځي که سوشل ساينس ته ځي او که مثلا آرټ ته ځي یا اپلایډ ساينس ته ځي 2 کاله په غول ولا 3 کالم زیات دی خیر اوس 3 کاله بیا پوهنتون پکا زما په 2 کاله پوهنتون بس دی کې د دنیا سره نه مني ذکر نشي پوره کولای 3 کاله کا او قصه ختمه عمرم نه ایجابي زر خلک مارکیټ ته حاضر کې راشي. بل مکتبونو کې چې موږ خپل شي کړی دي موږ هر کال کې ماشومان وړو یو فزیکی کار کې اچو مثلا ته غواړې ادارې کې موږ اداره کې کینو کریکولم کې عملی کارونه زیات کړي. بل عمده مشکل دا دی چې یو سړی بزنس درس ورکړي چې خپل بزنس زنده کړي جالب نه یو سړی ته موټوانی درس درکړي چې خپل موټر زنده وای هغه یو کتاب چاري کله څنګه میلیونر شوم به پیسې نه درلود کتاب چاپ کی بالکل. نو موږ باید دغه باش کې هم بیا ورته اول راځي اکیډمیک خلکو ته باید موږ پیسې ډیر ورکو چې سړی بزنسمن هم دی هغه راځي درس ورکړي ځکه ته په اقتصادي ګټه شته ده فکری ارزښت ته ورکو چې هغه پوه زمال ته ویلیو ده ماته زما اکثر 500 سال بیسکل باندې ګرځي ورشي کابل 500 سال نه ګوري په بیسکل ولی زما مخکې هم دا پوښتنه ان ولې استاد چې د جامع جوړونکو بیسکل باندې وګرځي یو پی ایچ ډی ډاکټر بس ته په انتظار کې بس کیږي پس خبره همدا بیا ولې زه پی ایچ ډی باندې کار وکم ولې زه استاد شم ولې زه نور شانت لاندې شم. نو دغه اولویتونه دي چې په افغانستان کې به جدي کار کوي. تاسو لیسانس لرئ؟ الحمدلله. ماستري؟ الحمدلله. څو دانې؟ یو دانه زه د ماستري شوقي نه یم. او پی ایچ ډی لپاره هم زه ضرورت نه ګورم که نوم په ځول کوم صحیح دی پلان هم لرم ځکه ضرورت نشته لري. ډېر مننه قدرمن ورسب تاسو مخکې د یقین په حق لږ بحث وکړ یو څه نور مراتوي چې یقین څنګه دی څه پکې روان دي پلان څه دی؟ یقین الحمدلله زه راضي یم لیکن کوم پلان چې زما ته دی هغه اوس په تطبیق شوی نه دی. دلیل د اقتصادي مسایل دي. زما پلان دا و چې موږ باید تخنیکی بخشونه هم ولرو چې هغه اوس په تطبیق شوی یعنی د لسم نه بعد 2 کال شله به تخنیکی زده کړو کی چې هغه هر یو خپل فیلډ انتخاب کی. بل محدودیت د دولت کریکولم دی ځکه موږ ډیر فشار هم نشوسته سم تطبیق کړي. فلحال اول دا چې موږ ساينس ټیکنالوژي اسلام د ماشومان ذهن کې چې ولې د کار پکو الحمدلله شو تاسو ولدل ساينس فیر درلودل ماشومان تلویزیونو ته زی دوی منګه تربیه کوي څنګه فکر وکي ځکه هر مضمون سره پروژه لرو. بل من هر کال کې د رخصتي کې دوی من کار کې اچو سو غواړي انجینر شي انجینری بخښته لیګو سو غواړي ډاکټر شي ډاکټران سره کینو دا د الحمدلله غټ انویسټمنټ زموږ په یقین سافټویر باندې مو کو چې هغه به ډیر راشي ان شاء الله خلک به استفاده کوي. کلاست چې هغه په ټول افغانستان لپاره مکاتب او پانتون کورسونو لپاره وي عوام خلک لپاره هم وي وظیفو کې موږ تغیرات هم راوځي څنګه خلک وظیفې باید وخلي ځکه ما جاب ډاټا ډیر خراب کار کړی چې شرط وایم ځکه خلک ډیپریس کړي دي بار بار ایمیل لګل بهتر دا چې کمپنی باید خلک د اعتراض ما سره کار وکړي ځکه ټول ډاټا وی ای آی انتخاب کی چې دا کستا تاسو ټول ډاټا مخکې نشته دی نو بار بار ولې خلک باید جواب نه کیو سی وی ان ولېږي او انټرویو باندې لاړ شي او دغه میتھډ ما په ډیر یو خانه میتھډ دی میتھډ به بدل شي. بل په کلاس داخل کې موږ دا کار هم کړی ته یو کورس غوړ ولولي فقط کورس سرچ کړئ نو تاسو پانتون نم درکې چې دا مضمون مثلا بی بی ال ولې دا په دې پانتون کې 2% دی د شروع د استاد دی نو لازم نه ته مختلف پانتونو ته لاړ شي یو ځای حپم جوړ کړی ټول ته او البته دا به دوات کوم چې دا بنیادی ورژن د دې پلیټفارم مکمل فری دی ټول ته او خصوصا چې پارچو تبدیل لپاره نظام سره خبرې کو دولت څنګه مخکې وسو دا ما یقین جوړ کړی غواړم نو خلک هم ترنګ ټاخ دا یو
بل ان شاء الله زموږ نیت دی چې ماشومان موږ چې کوم زیو اسلامیات ته لاړ شي او کوم چې ان شاء الله ساينس زی هغه ساينس طرف ته لاړ شي. ډیر نظریات دي چې هغه به زر شریک کوم ان شاء الله چې هغه د تخنیکی بخش دي، لیکن عمومي الحمدلله راضي يم، والدین راضي دي، زموږ بهترین ټیم لرو، بهترین استادان لرو، او بل د یادونه ول دا چې یقینا زکم پیسې نه اخلم، هغه چې هر روپی راځي بیرته موږ بیرته سرمایه‌گذاري کوو. همدا دلیل دی موږ استادان ته خماشات ورکو، مدیران ته خماشات ورکو. موږ یو صنف کې فکر وکړو چې 15 شنډي ماشومان نه لرو، خې امکانات مو ته برابر کړي کې قندار دی، پروان دی، ننګرهار دی، کابل دی. نو والدین خوشاله دي، خپل ماشومان ګوري او زم په دې خوشاله ما چې دا 3200 ماشومان چې موږ سره درس وایي دوی آینده جوړ شي. دا ماته ډیر مهم وي که یقین یو لک افغاني وګټي، دا ماته مهم وي. تخبل فکر وکړه بدون شک دا آینده. نو هدف دا دی چې یو نظام، یو سیستم جوړ کو چې هغه د آینده نسل تیارول د پاره وي، چې هغه ساينس او ټیکنالوژي او اسلام سره مطابق دی. دغه د یقین مکمل ډیر عزت مننه. او یو بل چې دی ریب دی، رب دی، بلا بلا غوي دا څنګه چینج شو څه دی؟ جزاک الله خیر. ulearn.com خو اول یو لرنینګ پلیټفارم وو. بله زما اول نن پلان دا چې موږ سوشل میډیا ولرو، وسم خلک کولای شي چې خپل ویډیوګانې اپلوډ کړي، لکه څنګه ټیک ټاک او یوټیوب دی. غاټه قصه ده چې موږ مخسر ماډول نه دي. دا reeb.com کو دا ما تسلل دا یولنا لک سخت او په سپیل کې چاته مال سخت وته مور متوسم نور الله وي. نو مال خیر دی کم چې یولنا لرنینګ سنټر دغه پاتې وي چون پلیټفارم ډیر سوشل میډیا طرف ته زی. نو هغه موږ بیا reeb.com کو چې الحمدلله وس تیار دی. او دا اپ موږ سود فی سبمټ کو، سود فیم اپل ګوګل سٹور ته ورکو، خو یې ريجیکټ کړي ځکه زموږ چې کوم پالیسیانه دي هغه پالیسیانه خو نه مني. مثلا زموږ پالیسي چې موږ فحشا پکې نه منو، لوسی خزیو پکې نه وي، دا یعنی حجاب زموږ نه دی، حجاب پکې حجاب خزي کولای شي راشي چې کوم غربي لوس بودان دغه موږ نه منو. نو په دې بحث باندې دا موضوع لږ زره زندل شوی دا. موږ خپل کانټنټ ریکمنډیشن انجن جوړ کو، خپل ای آی ګانم جوړ کړی چې مختلف کارونه موږ ته وکي. او بدون شک دا یو غټ پروجیکټ دی چې تاسو سوشل میډیا جوړه لکه فیسبوک او ټیک ټاک او مسلم سوشل میډیا. زبو ته مسلمانونه وایم چې شرط یم زم دا عام سوشل میډیا دا، لیکن دغه زمونږ پالیسیان دي د مسلمانانو لپاره چې کوم محدودیتونه دي په نور او مثلا ته نشي کولای چې یو د مسلمان لپاره आवाज جي کې دلته جي کولای شي، ته نشي کولای چې نو شمن مې کې مثلا یو ماشوم ته خپل اپ ورکړي چې هغه استفاده کړي، هغه کې عجیب او غریب شیان راځي، دلته به دا شیان نه وي. بل نور فیچرونه هم لري، ته پکې پیسې ګټلی شي، خپل کورسونه خرڅولی شي، لیکنې خرڅولی شي، لیکنه چولی شي، پیسې ګټلی شي. حتی ته چې ویډیو ګوري، اعلان ګوري، ته هم پیسې درکو ځکه موږ اعلان یو برخه اسوګ چې اعلان ګوري هغه سره هم شریک کوو. نو حتما خل د لاشری.com دی وګوري، مطمئنم چې ډیر څه به پیدا کړي ان شاء الله. موږ منتظر یو چې خیر لاند شي ان شاء الله، موږ ټول تر استفاده وکړل. اوس د بحث یو بلې خواته زو او دلته کوشش به وکړو چې لاند ځواب ورسره سوالونه وسی. د اخلاقیاتو له نظر نړۍ کومه خواته روانه ده؟ زموږ نسلونه اخلاقی کیږي که غیر اخلاقی؟ بدون شک چې نړۍ غیر اخلاقی طرف ته روانه ده. د امریکا بعض تغیرات راوصل د ټرمپ سره، هغه جنرال لاز وو، کوم داسې نور قوانینو، لیکن فکر نکوم چې ټرمپ راتلونکي ټرمز کې بیا وی سلو کاله بعد. نو بدون شک چې نړۍ غیر اخلاقی طرف ته روان ده او کوم ملکونه چې اخلاقیات ته مهم دي او باید مهم وي، هغه باید اخلاقیات د ارزښتونو باید وساتي. اوسنی ژوند کې کومه برخه شته چې تاسو نه خوښیږي؟ ډیر زما په نظر باندې دا ډیر کار کول او ډیر مصرفیت. زه غواړم یو ورځ کینم، زه فکر کوم زما دا ژوند لکه شګه چې لاس کې ونیسي د سره روان دي، زه بخي خپل ژوند نه پوهیږم ځکه سلیش ساتي او چې زه کوم. نو دغه باشه باندې خوري که ژوند تاسو په اختیار کې شي څه تر حذف کوي؟ اولین شی به دا ته حذف کوم چې ک شهرت به ته حذف کوم، اول بداوی. او دویم بداوی چې په حقیقت دا دی چې زه په دې ډاریږم چې ما سره اسلام نیم یو ځای د داسې یو کار نه کوم چې اسلام ته بندګي ونه رسیږي. نو که زه کولی شم چې دا شی حذف کوم، دا به حذف کوم، دا به د اسلام بدنامي چې ونه رسیږي، په دې ډاریږم کنه ما به ډیر څه کړی. جزاک الله خیر. سوشل میډیا اخلاقی بنسټ دی که خنثی یا غیر مفید؟ زما په نظر سوشل میډیا چقو دی ته څنګه استفاده کوي، خو بدون شک چې یو شی باندې چې ډېر خلک ژوبلیږي نو اتمنه هغه شی بیا خنه دی. سوشل میډیا یو امتحان دی زمونږ د نسل او د امتحان دی به ځان کامیاب کړي. بالکل. رحمت الله نوروز د خاوند په توګه څنګه خاوند ده؟ دا پوښتنه به زما میرمن نه وشي. زما په نظر باندې یو کس چې دوامداره ټوکې کوي
یو کس چې خلک په عذابوي او زه کله خپل مېرمن ته وایم زه خدای دې لپاره لږ تاسو په عذابه کړم او نو دا ده او یو کس چې همیشه دپاره کوشش کوي چې یو ژوند ولري چې هغه پرمانا وي او د دوستي او د محبت او د معنوي د هر هدف نه اسلام چوکاټ لاندې وي. زه په دې ډېر خوشحاله شوم څو ورځې مخکې د ما خپل مېرمن سره پوښتنې کولې چې ستا رول ماډل څوک دی او زما څوک دی. نو بیا پوښتنه په دې کې راغله ما ته ستا رول ماډل څوک دی. زه پوهېږم رسول الله صلی الله علیه وسلم الحمدلله. نو هغه زه په دې ډېر خوشحاله شوم. نو ما نه پوښتنه وکړه چې کته ځنګل ته ځي او نور هیڅ نه شو یو شو چې وي نو مالي بدون شک د خو واضح خبره ده. نو زما په نظر باندې بهترین په انسانانو کې په خصوصا کې هغه دی څوک چې خپل مېرمن سره خر چلن کوي. دا دوسي او بې غیرتي نه ده. دا بې معنا خبرې ذهن نه وباسئ. ښه ژوند وکوئ، خوشحاله ژوند وکوئ، بل یو بل تبصیله وکوئ، یو بل شفقت وکوئ، هر خبره جدي منیسئ. که تاسو یو بل مشکل وګورئ نو بیا خو مشکل دی او که مشکل دی مشکل ګوري خپل یو بل دوستانو ګوري او مشکل به حلول شي. نو زما اصول دادي زه چې کوم خبر راځي یو مسلات منکور دی راشي زه ته په دې سوپ کې یو وخته دی نو زه سوپ خراب او ورزو کې د وخته لري نو هغه وخته به تل لري کې هغه وخته لري کې نو همیشه به داسې دی وګوري ان ته د خپل ټول ژوند م بربادوه دی او چا د پاره مشکل یعنی به د هر ستونزه جدي ونیول شي. دقیقاً. رحمت الله نوروز د زوی په توګه بالکل دا پښتنه به زما پلار نه تاسو کوي مور پلار نه کوي او کوشش کوم چې یو ښه اولاد خپل مور پلار ته پاتې شم. رحمت الله نوروز د ورور په توګه زما غټ امید دا ده چې ورور په دې مطمئن اوسي چې زموږ شاته دا شته دی. هغه درې ډول اشخاص چې تاسو ورسره په اړیکه کې پښیمانه شوي. دوست چې په غلطه لاره دی. دویم چې یو کس تا په اعتبار کړی دی اعتبار ته خراب کړی دی. او دریم یو هغه کس چې هغه غواړي ته غوندې شي چې کله نږدې شي بیا نه غواړي چې غوندې شي. ستاسو د قوت نقطې څه دي؟ زما په نظر باندې اولین بداوي چې زه هر څه ډېر زیات انالایز کوم او یعنی منطق به زما په نظر یو چې الله راته بخله دی. او دویم دا دی چې زه الحمدلله الله تعالی کړی چې یو کانسپټ زر پوهېدلی شم او یو مشکل ته حل لار جوړولی شم او هېڅکله تسلیمېدل نه. ضعف نقطې ویلی سئ؟ ویلی شم. ضعف نقطه چې هر څه ته ها وایم دا یو غټ مشکل دی. دویم دا دی چې هیره موزي یو چاته چې مثلا خصوصا فامیل کې زه یو خبره کوم هغه ډیپلوماټیک خبره وي هغوی جدي ونیسي زه په دې نه پوهېږم چې هغوی جدي نیولې ده. زه فکر کوم چې هغه یو ډیپلوماټیک خبره شوې ده. دا زما ضعف نقطه دی. او بل زه یو مشکل ډېر پرېږدم یعنې هغه وخت کې قاطع فیصله کوم خیر دی او حکمت دی او بل دی بیا وروسته راته غټ جنجال جوړي او زر باور کوم. په تصمیمونو کې څومره جدي یې کله چې تصمیم نیسئ؟ تصمیم چې تصمیمونه قاطع دي. اوس په نږدې ورځ کې مې یو بل هغه کړی چې راته مې ویل نوی میتود مې تطبیق کړی دی. هغه دا دی چې زه په هر یو ارګان کې خپل ژوند کې هر هفته کینم غټترین مشکل ګورم چې ښه زما ژوند کې غټترین مشکل دا دی په دې ارګان کې غټترین مشکل دا دی او په همدې هفته کې هغه باید حل شي او یا باید فیصله پرې وکړم چې حل شو قاطع. بل هفتې دې نه پرېږدم. بل زما په ژوند کې شخصي فامیلي هر ادرس او ارګان کې یو کار باید په دې هفته کې وکړم چې هغه زموږ دغه ویژن او میشن د هدف یو قدم نور مخکې ویسي. نو دا دوه کار هر ورګان ته کوم او خپل ځان ته کوم دا ډېر مفید تمام شي راته. د څو ملګرو نومونه اخلم لنډ نظر ورکړه. استاد اسامه جوهري زما په نظر یو دانشمن او هوښیار تکړه لیکوال او علمي شخصیت دی. استاد عبید الله حسام چې هر یو کس عبید الله حسام په حیث یو دوست ولري زما په نظر چې یو بختور انسان به د دنیا کې وي. استاد احمد شهرام وفایي یو ځوان چې د اخلاقو د نه تسلیمېدلو د انرژي او همچنان د ښه فکر خاوند چې شرط یم افغانستان کې ډېر محدود کسان لرو او زه په دې افتخار کوم چې هغه موږ سره قمر کې همکار دی او ته دوست او ورور ویلی شو. استاد ریاض احمد صافی کاش کې ریاض احمد صافی زموږ یو وزیر وی افغانستان دپاره. کاش کې هغه زما په نظر رئیس جمهور وی. کاش کې هغه یو مقام کې وی چې ډېر خدمت یې کړی وی ځکه د هغه فکر عقیده
د هغه نظریات امید لرم څوک ته امکانات ورکړي او غټ امکانات ته ورکړي کوم امکانات لري ډېر مثبت استفاده کړي موږ سره یو تیر حیثیت لري یو ښه دوست با تقوا ښه فکر لرونکی آینده فکر کوونکی او دنیا لیدونکی زما په نظر چې هر چا غنه درس ویلی ورسره دوست دی ورور دی پلار دی افتخار ځای دی والله د هر چا ته اولاد ورکړي محمد الماس مومن د اخلاص او همچنان د دوستی د باور هغه کس چې کته مشکل کې دا ولین کس زنګ ته وها جاوید ابراهیمی یو څوک چې که خلک په فکر وکړي دا کار نشي کولای خلک غلط ثابتوي او ته چې څونه فکر کې چې دا به دومره خيار نه هغه نه ډیر خيار دی عبد الله ریحان یو دوست یو کس چې آینده ډیر خو لري او لستونکي چې ګوري او لولي بابسیلا او کومه فکر لرونکي ورسته پښتنه هم ده بل اخره رحمت الله نوروز څه غواړي او در څه ولیکي ورسته پښتنه زه فقط افغانستان نه زه غواړم په خپل ژوند کې یو جامعه وګورم چې هغه هم د دین ادرس نه هم د دنیا ادرس نه په ټاپ کې وي کغه کینیا کې دی شي کغه بنگلاديش کې دی شي کغه افغانستان کې دی شي زه فکر کوم چې افغانستان کې زه مفید یم او افغانستان امکان د ډیر لري ځکه الحمدلله ټول پکې مسلمانان دي که افغانستان وګورم بل زه غواړم مرګ نه مخکې یو کار وکم چې اقلا یو څو سوه کاله ماته صدقه جاریه راوړي فقط یو ښه مرګ غواړم بل څه نه یو مرګ چې مړ شم او هغه ملایکې ماته راشي زه پرې خوشحاله شم او برزخ کې عمر بن خطاب صلاح الدین ایوبی خالد بن ولید دوی سره په مجلس کې کینم دغه قصې ورم او که چانس ته پیدا شو یو جالب قصه زما ته وکم د قمر مان بل سنه یو خمارک جزاک الله خیر اخی ډیر مننه الله تعالی تاسو ته نورم توفیق درکړي دا د خیر کاروان او سفر دی الله تعالی نورم د غختل لري زه یو خبره مې بل ارزم ورسنۍ کې قمر پاسته توبم هم دا خبره مې وکړه من الحمدلله قمر اوس هغه روښنايي ده چې په ټول افغانستان چې په ډیرو هیوادونو باندې خبره ده او مسلمانانو خلک تر استفاده کوي تاسو ته خیر درکړي ډیر مننه جزاک الله تعالی موږ ټول راضي شي او الله ټول کارونه قبول کړي